د لوی او بخښونکي خدای په سپېڅلي نامه سلام، سهار مو نیکمرغه. خدای دې وکړي چې ښکلی سهار مو پیل کړی وي، په دې هیله چې روغ رمټ اوسئ. خدای دې وکړي چې د خوشحالۍ او د خوښیو څخه ډک سهار مو پیل کړی وي، او په دې هیله چې دغه ورځ مو د ډېرو لاسته راوړنو څخه ډکه وي. او خدای دې وکړي چې هغه مسافرونه چې د هیواد څخه بهر دي، هغوی هم راته روغ رمټ اوسي، او خدای دې وکړي چې هغوی هم یو ښکلی سهار پیل کړی وي. قدرمن لیدونکو، نن د دوشنبې ورځ ده. خدای دې وکړي چې دغه ورځ مو د نورو ورځو پرتله ډېره د لاسته راوړنو څخه ډکه وي، او همدارنګه هغه څه چې تاسو غواړئ په دغه ورځ کې لاسته راوړئ، د هغه په طرف باندې کار وکړئ، او هغه څه چې تېره ورځ مو نه دي ترسره کړي، هڅه وکړئ چې هغه ترسره کړئ، او دغه ورځ د ډېرو لاسته راوړنو څخه سره سره پای ته ورسوئ. قدرمن لیدونکو، نن یو ځل بیا زه بلال مشل ستاسو د کورنو د دوو ساعتونو لپاره ستاسو په خپله خپرونه کې، د روڼ سهار په خپرونه کې ستاسو د کورنو کوربه یم. هیله ده تر پایه راسره ملتیا وکړئ. په خپرونه کې مو بیا یو ځل ډېر مهم او جالب موضوعات راخیستي دي چې په ټولو به جدا جدا قدرمل مینمان راسره وغږیږي، او په ټولو به بحث وکړو. قدرمن لیدونکو، هیله ده تر پایه راسره ملتیا وکړئ. نن که څه هم د دوشنبې ورځ ده، ما یادونه وکړه د افغانستان او سکاټلند لوبه هم د په شپږو بجو باندې، دې لپاره هم ډېر زیات دعاګانې وکړئ تر څو موږ او تاسو دغه لوبه وګټو، او د هیوادوالو په خوله او په شونډو باندې یو ډول مسکا ولرو، ځکه زیات وخت کېږي چې هیوادوال د تحولات څخه وروسته ډېرې زیات خوشحالیانې نه دي لیدلې. خدای دې وکړي چې دغه لوبه وګټو، او دغه لوبه موږ او تاسو خوشحاله کړي، او موږ ټول هیوادوال خوشحاله اوسیږو. همدارنګه تېره ورځ د هند او پاکستان هم لوبه وه، چې پاکستان په ډېر ښه توپیر سره دغه لوبه وګټله، تقریبا د 10 وکټو په توپیر سره یې وګټله، چې 155 رنزه ټارګټ وو، او پاکستان وکولی شو چې بغیر له کومې وکټې، بغیر له کوم زیان څخه دغه وکټ دغه لوبه وګټي، او تقریبا په 13 اور کې چیز کړل دغه سکور. او خدای دې وکړي چې افغانستان هم دغه نننۍ لوبه دغسې وګټي لکه پرون چې پاکستان کومه لوبه وکړله، ځکه پاکستان هم پرون ښه لوبه وکړله. هند که څه هم هیوادوال زیاتره د هند طرفداران ول، خو له بده مرغه هند وبایلله او پاکستان وګټله. خو دا لوبه د ده راځي. خدای دې وکړي چې افغانستان هم نن ډېره ښه لوبه وکړي، او ډېره زیاته لاسته راوړنه په دغه لوبه کې ولري. قدرمن لیدونکو، لکه څرنګه چې ما مخکې یادونه وکړله، نن په خپرونه کې ډېر په مهمو او جالبو موضوعاتو باندې خبرې کوو. چې لومړی موضوع چې زه غواړم په هغه باندې بحث وکړم، هغه دا ده چې څنګه کولی شو د زړه تنګون څخه ځان خلاص کړو. زیاتره وخت که موږ تاسو وګورو، خلک یو ډول زړه تنګون لري، یو ډول تشویش لري، یو ډول داسې وي چې ډېر زیات خفه وي، بغیر له کوم دلیله، بې دلیله، دلیل یې معلوم نه وي، خو دوی یو ډول خفګان لري، او همیش غواړي چې دوی خوشحاله اوسیږي. خو دوی غواړي چې د خفګان څخه ځان خلاص کړي او خوشحاله اوسیږي، خو له بده مرغه دوی هڅه کوي، هر څه کوشش کوي چې له دغه زړه تنګون یا زړه خفګان څخه، ژور خفګان څخه، یا هم د زړه خفګان څخه ځان خلاص کړي، خو له بده مرغه نشي کولی. ځینې لارې چارې شته دي چې په هغو باندې به زه بحث وکړم، چې کولی شو موږ تاسو په اسانۍ سره د دغه زړه تنګون او د دغه ژور خفګان څخه، او یا هم د دغه تشویش څخه ځان خلاص کړو. زیاتره خلک که موږ تاسو وګورو، هغوی بې دلیله خفه اوسیږي، بې دلیله، نه دلیل معلوم وي، نه ښه، نو یو ډول خفګان ایدو زړه کې ځای لري، نو غواړي چې هغوی دغه خفګان لرې کړي، خو هر څه هڅه کوي بیا هم نشي کولی. خو ځینې لارې چارې شته دي چې کولی شو دوی د دغه زړه تنګون او یا هم د دغه تشویش څخه ځان خلاص کړي. زیاتره خلک که موږ تاسو وګورو، هغوی ځینې خبرې وي چې زړه کې اچوي، او همدارنګه هغه نو تر اخره ایدو زړه کې پاتې کیږي، او استاسته د نورو څخه جلا کیږي، او په جلا ځای کې ځان ته ځای غوره کوي، نو دا بیا دا ډېر یو غټ مشکل پیدا کوي دوی ته په راتلونکي کې، او یو ډول د زړه خفګان او یو ډول ژور خفګان ته لاره هواروي. نو تاسو هم هڅه وکړئ چې دغه کله چې تاسو لومړی سر کې یو ډول زړه تنګون پیدا کوئ، او یا هم غواړئ چې دغه زړه تنګون څخه ځان خلاص کړئ، نو ځینې لارې چارې شته دي چې په هغو باندې باید پام وکړو، هغو ته باید یو ډول فکر وکړو تر څو دغه ژور خفګان څخه ځان خلاص کړو. لومړی دا ده چې کله چې تاسو غواړئ چې خوشحاله اوسیږي، او بې دلیل تاسو زړه ته یو ډول خفګان درځي، نو کوشش وکړئ چې د ملګرو سره بنډار برابر کړئ. همیش کوشش وکړئ چې د ملګرو سره کښېني، یو ډول بنډار برابر کړئ، هغوی سره یو ډول ناسته برابره کړئ، هغوی سره ناسته پاسته وکړئ، یو ډول ټوکې ټکالې وکړئ، یو ډول شوخی وکړئ، تر څو تاسو د زړه څخه دغه ناحقه خفګان چې وي دا هم له منځه ولاړ شي، او تاسو وکولی شئ په راتلونکي کې
ډیر خوشحالیانه ولري زیاتره وخت چې موږ تاسو خلک ګورو هغوی نه غواړي د ملګرو سره کینی نه غواړي د یو ډول خفه اوسیږي زړه یې نارامه اوسیږي زړه یې خفه اوسي حتی دلیل هم دوی ته هم نه معلوم چې زه ولې په څه خفه یم. لومړی باید کوشش وکړئ چې دلیل پیدا کړئ. که چېرته بیا هم تاسو ونه شو کولی چې هغه دلیل پیدا کړئ نو کوشش وکړئ چې د ملګرو سره ناسته پاسته وکړئ، د ملګرو سره چکر باندې ولاړ شئ، د ملګرو سره په منظرې ولاړ شئ تر څو هغه خفګان مو د زړه څخه لرې شي. که تاسو غواړئ چې د زړه څخه مو دا خفګان لرې شي نو تر ټولو ښه لاره یې همدا ده چې د ملګرو سره کینئ، د هغو سره ناسته پاسته وکړئ، د هغو سره بانډار وکړئ تر څو د زړه څخه مو دغه خفګان لرې شي. که تاسو غواړئ چې په راتلونکو کې داسې خوشحاله ژوند ولرئ او یو ډول هر څه مو داسې برابر اوسي، منظم اوسیږي، نو کوشش وکړئ چې ځان خوشحاله وساتئ. او یوازینۍ لاره دا ده چې تر ټولو ښه لاره یې هم همدا ده چې د ملګرو سره کینی او ځان خپله خوشحاله کړي. بله لاره دا ده چې کله چې تاسو زیاتره وخت چې تاسو خفه کیږي یا هم بغیر د کوم دلیل څخه تاسو یو ډول زړه ته خفګان اچولی وي، نو کوشش وکړئ چې یو چیرته تانا کینی او په هغه باندې فکر وکړئ چې زه ولې خفه یم، دلیل یې څه دی، راځئ دا دلیل یې پیدا کړو. کله چې تاسو دلیل پیدا کړو نو تاسو کولی شئ چې هغه ته د حل لاره هم پیدا کړئ. خو زیاتره ځوانان موږ ګورو خصوصا په دې وروستیو کې هغوی بې دلیله خفه دي، یو ډول تشویش لري په زړه کې، یو ډول د راتلونکي په اړه تشویش لري. تیر خو تیر دی، اوس که موږ او تاسو ژوند کوو او په راتلونکي باندې یوازې الله عالم دی، الله پوهیږي، په هغه باندې راضي موږ او تاسو هم داسې یو څه وکړو چې خدای نخواسته په راتلونکي کې موږ او تاسو د ډیرو زیاتو ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ نشو او لاس او ګریوان نسو. نو فکر وکړئ په خپلو مشکلاتو باندې، په خپلو ستونزو باندې، په خپل هغه ناحقه خفګان چې تاسو یې لرئ په هغه باندې فکر وکړئ. عموما کله چې موږ او تاسو په یو څه باندې فکر کوو هغه ته د حل لاره پیدا کولی شو. نو کله چې تاسو د حل لاره پیدا کړو نو دا په دې معنی چې تاسو یو ډول د ستونزې څخه یعنی غواړئ چې ځان لرې کړئ او ځان ته یو ډول خوشحالي ولرئ. نو دا ډېره ښه خبره چې په دلیل ځان پوه کړئ، همدارنګه په تناکې په هغه باندې فکر وکړئ. د هغه څخه وروسته تاسو کولی شئ ځان هم خوشحاله کړئ، زړه هم خوشحاله کړئ، هغه څوک چې تاسو په کورنۍ کې دی هغه هم خوشحاله کړئ، او همدارنګه هغه ملګري چې تاسو خوشحاله غواړئ هغه هم خوشحاله وساتئ. نو دا ډېر مهم دی. همدارنګه کله کله موږ او تاسو ډېر زیات خفه کیږو نو همیش چې عالمانو علماو نه پوښتنه کوو چې څه باید وکړو، نو هغوی موږ ته وایي چې تاسو باید عبادت وکړئ. دعا او عبادت یوازینۍ لاره ده، تر ټولو مهمه لاره هم همدا ده چې په هغه باندې ځان بوخت کړئ، په هغه باندې ځان مخته کړئ. نو دا کولی شئ تاسو د زړه خفګان څخه، همدارنګه یو ډول د ژور خفګان څخه او د تشویش څخه مو خلاص کړئ. زیاتره دعاګانې شته دي، لکه ال عمران سورت دی، همدارنګه سورت توبه ده، همدارنګه الرحمن سورت دی، همدارنګه یاسین شریف ده، همدارنګه سورت واقعه ده، چې دا هغه سورتونه دي چې په دو کې موږ او تاسو ځینې آیاتونه لرو چې په دو باندې به زه وروسته خبرې وکړم. نو په دې ټولو سورتونو کې موږ ځینې آیاتونه لرو چې په هغو باندې که موږ او تاسو هغه کو موږ او تاسو چې په هغه باندې یعنی ځان بوخت کو، همدارنګه هغه تلاوت کړو، نو یو ډول خوشحالي موږ ته راکوي. چې په دغه آیاتونو باندې به وروسته خبرې کوم چې دلیل یې هم څه دی. اوس هم ورځو د سحر انځور آماده دی، د ورځې انځور ګورو او بیرته راګرځو له موږ سره. اوس هغه څخه د تشویش څخه ځان خلاص کړو، همدارنګه زړه د خفګان څخه خلاص کړو. دا ډېر مهمه ده چې تاسو هم ورزش وکړئ، ځکه ورزش نه تنها یوازې موږ او تاسو روح تازه کوي، بلکې موږ او تاسو صحت هم ډېر تازه ساتي او صحت به مو جوړي، روغتیا کې ډېره مرسته کوي موږ او تاسو سره. همدارنګه بله خبره دا چې موږ او تاسو کولی شو د دې په مرسته د هغو تشویشونو څخه چې موږ او تاسو ذهن یا زړه کې ځای ورکړی د هغو څخه هم ځان خلاص کړو. نو همیش هڅه وکړئ، کوشش وکړئ چې د دغو تشویشونو څخه چې تاسو یې لرئ د ورزش په کولو سره د هغه څخه ځان خلاص کړئ، تر څو یو ښه زندګي ولرئ، یو ښه ټولنه ولرئ، یو ښه کورنۍ ولرئ. زیاتره خلک وایي چې والا زه چې کله تمرین کوم نو طبیعي ده چې زما روح تازه کیږي ورسره او روغتیا مې هم ورسره ښه وي. له دې سره سره زما کوم تشویشونه چې د ورځې په اوږدو کې ما ذهن کې ځای ورکړی ده، طبیعي ده چې هغه هم له منځه وړلی شم په هغه باندې. نو دا ډېره ښه خبره ده چې تاسو هم ورزش وکړئ او هغه تشویشونه چې تاسو زړه کې ورته ځای ورکړی د هغو څخه په آسانۍ سره ځانونه خلاص کړئ. نو هڅه وکړئ چې ورزش وکړئ او د ورزش په کولو سره ځان له دغو تشویشونو، ځان له ناروغیو او همدارنګه د هغه څه چې تاسو بې دلیله پرې خفه یاستئ د هغه څخه ځان خلاص کړئ. نو دا ډېره زیاته مهمه ده. همدارنګه پیاده یا پلی تګ هم موږ او تاسو کولی شئ د تشویش څخه ځان خلاص موږ او تاسو د تشویش څخه
خلاص کړي ځکه دا ډیره مهمه ده کله چې تاسو پلی یا پیاده تک کوئ نو پورټو کله چې مثلا په کوڅه به راواخلو تاسو چې کله په کوڅه کې ګرځئ راګرځئ قدم وهئ نو تاسو ماشومان ګورئ چې هغه هلته منډې وهي په دې کوڅو کې یا هم لوبې کوي ساتیري کوي په هغو کې مو فکر کیږي د الله تعالی نعمتونه چې موږ تاسو شاوخوا ګورو همدارنګه هغه څه چې موږ تاسو ډېر ورسره مینه لرو شاید د لارې په اوږدو کې موږ ورسره مخامخ شو همدارنګه د ملګرو سره شاید په دغه د لارې په اوږدو کې چې تاسو پلی یا پیاده تګ کوئ د هغو سره مخامخ شئ نو دا ډېر مهمه ده چې تاسو په دغو شیانو کې فکر وکړئ او ځان له تشویش او ځان له زړه خفګان او د ژور خفګان څخه ځان هم خلاص کړئ همدارنګه وروستۍ موضوع دا ده چې د جالب کتابونو مطالعه همدارنګه د شعرونو مطالعه دا هم کولی شي تاسو د تشویش یا هم د زړه خفګان او یا هم د ژور خفګان څخه وساتي ځکه موږ تاسو چې کله شعرونه مطالعه کوو نو په شعرونو کې یو ډول احساس پروت وي هغه احساس موږ هم پیدا کیږي او موږ کولی شو دغه تشویش څخه چې په ناحقه مو زړه کې ځای ورکړی د هغو څخه ځان خلاص کړو او وروستۍ موضوع دا ده چې جالب کتابونه مطالعه کړئ ځکه جالب کتابونه ډېر جالب او مهم موضوعات لري چې موږ کولی شو په هغو باندې فکر وکړو او هغه تشویش چې موږ تاسو لرو د هغه څخه هم ځان خلاص کړو قدرمن لیدونکو نو تاسو هم دغه موضوعات په پام کې ونیسئ تر څو په راتلونکي کې خدای مکه خفه نشئ او زړه مو تنګ نشئ او د ژور خفګان ته لاره برابر نه کړئ ځکه تشویش د زړه خفګان دا په لومړي سر کې کوچنی وي خو بیا وروسته ژور خفګان ته ځي او ژور خفګان حتی د دې باعث کیږي چې انسان ځان وژنه وکړي نو کوشش وکړئ چې دغه موضوعات په پام کې ونیسئ تر څو یوه ښه ټولنه ولرئ یوه ښه کورنۍ ولرئ او ژوند مو د لاسته راوړنو او د موخو څخه ډک اوسي قدرمن لیدونکو اوس هم د خپرونې په دې برخه کې ورځو خیر راپور چمتو دی ورځو په ګډه ګور له موږ سره اوسئ خیر راپور ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه نیک هیله مې په دې هیله یم چې روغ جوړ خوشاله بستئ ډیرو قدرمنو لیدونکو د نن ورځې خیر راپور لپاره پغمان ولسوالۍ ته راغلی یو دلته د بالاباغ ماڼۍ ده چې واقعا ډیره ښکلې جوړه کړې ده نو نوې کارونه یې پیروان دي جریان لري تر اوسه یې کارونه بشپړ شوي نه دي نو دلته نو د خلکو سره به خبرې اترې ولرو د کاریګرو سره انجینرانو سره او ورسره هغه کسان چې چکر ته راځي نو دوی سره به خبرې اترې ولرو د نن ورځې خیر راپور مرا سره تر پایه وګورئ ډیرو قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مشئ په همدې پارک کې مو ګران کاکا جان پیدا کوم دلته وظیفه لري نو دوی سره خبره ترې کوو چې دلته څه وظیفه لري او څومره کارمندان دلته په کار باندې مصروفه دي سلام اوا جان خی سلام علیکم ورور خی په خیر کې خو ورو به خد دلته مونږ یو سل شپېته نفر رسمي غلرو او 225 روزمزه لرو په غره کې مونږ کار لرو په چمن کې مونږ کار لرو مونږ رسميان چې د چمنونو د مونږ په تسلیم کړي مونږ له ګلانو له هغه مونږ هغه کو بلی هو دا یو سلو اتیا کسان دی ویل بلی هو خدا یو سلو اتیا کسان ټول دولت پر مربوط دی او نه دا رسمي دی او روزمزه جدا دی دلته موږ سره همکار دی دا څونه وخت کیږي چې دلته موږ سره همکار دی کار کا سره اغه بیا څه کار کوي اغه دوم دغه چمندونه موږ سره کومک او دا بیل وی کی وغه کا دغه خدمتونه دادوم که موږ امر کله دی چې اسلامي امارات راشي افغانستان ته دلته شي او اوس دلته هم دغه هغه ګلان او چمندونه او هغه جوړول هم هغه پخې کې مرسته ولا د موږ انجینران چې ډیر خلک هم سره ډیر هغه کوله چې غریبي او هغه په درست او هغه دا سنه و چې د روزمز دا د رسمي درستي په یو شکل نیوله ټول رسمي بلې تاسو نه ډیر مننه تشکر نو تاسو نه تشکر ډیرو قدرمن لیدونکو یو ګران دوست دم چکر ته راغلی په همدې پارک ته نو دوی سره خبرې اترې کوو د پارک په اړه سره خبرې کوو چې دا پارک څنګه جوړ شوی دی دوی په نظر باندې موږ چې ګورو واقعا ډیر ښکلی پارک دی نو ګران ورور جوړي سلام تاسو ته تاسو قدرمنو اوریدونکو ته
ډیره مننه ژوندې اوسې چکر ته راغلی استې او بلې وم چکر ته راغلی پغمان ته چا سره راغلی ملګر سره راغلی خو ملګری دې کنه خپلوان مو دي ملګری کاکا زمانی سره ټول ښه ډیر ښه نو مصرف چا وکړو چکر په چا باندې و ناغس وکړو ټول ملګری نو داسې معلوم نه و مشخص چې څوک باید مصرف وکړي بس څېدار چا زړه و انداز کوي او انداز کوي ښه د دې پار پړ راته وایي مخکې کله دلته راغلی وي مخکې څنګه اوس څنګه شوی پغمان ته خو راغلی وو ډېر خو دې پارک ته مخکې موږ نه وو راغلي دې په اړه تاریخ کې لوستلي وو د بالاباغ ماڼۍ کله چې غازی امان الله خان جوړه کړې وه په هغه وخت کې به د زیاتره وخت په اوړي کې دې ځای ته راتلل خپلو وزیرانو سره زیاتره دولتي چارې به له دې ځای نه اداره کولې نو بیا د جنګونو په تیرېدلو د وخت په تیرېدلو سره دا ماڼۍ او دا باغونه مکمل له منځه تللی وو بیا د اشرف غنی په وخت کې د تیر نظام په وخت کې بیا د دې لپاره بودیجه ځانګړې سوله بیا کارونه وسوله نو موږ راتللو داسې یعنې کې ګرځېدلي نه وو داخل شوي نه وو پارک ته نو نن مې وغوښتل چې داخل سو مخکې خو دننه څوک پرېښودلم نه ځکه چې کارونه یې د باغ تر اوسه نه دي بشپړ شوي له هغه نه وروسته چې کارونه بشپړېدلی بیا به دا افتتاح کېده بیا به له هغه نه وروسته سیلبین خلک ورته راتلل نو اوس کارونه یې نیمګړي پاتې دي خو عمارت اسلامي ورته اجازه ورکوي هغه د دروازې په خوله کې ټکټ اخلي بیا سیلبین راځي ګرځي نو ماشاءالله ښایسته جوړ شوی ده قسم کارونه نیمګړي پاتې دي خو په دې هیله وي چې دا کارونه همداسې نیمګړي پاتې نه شي او پوره شي ان شاء الله سبا سم شي تاسو نه ډیر مننه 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 تاسو ورو قدر منلو دین کو کاکا جان مترڅنګ ناس دې سره خبره تری کو د دې زاید تاریخ پړه سلام کاکا جان خوبه سلام علیکم بیر خوبه ساتم خوبه چلرن خوبه سین سلامات زنده بشی د بوري امي پور برمو بګوین چینه و پور کاست وس چی وخت وبد شوه چې که وخت میشه کې شمو جواز فدار تقریبا مو 6 سال میشه کې دې پور کار میکنیم ای یک بسیار یک مخروبه بود فعلا بیر اینا سرسبز شده چهار مغز و بیر این چیزا بوده و کوبر درخت و نیال و پسته و چیزا رو کشتیم و حالا فعلا این می سرسبزی سو و این چمند است و گل و گل کاری داریم خود باره تاریخ از این پارک برما بگوید تاریخ شاید از زمان امان الله خان است در وقت امان الله خان یک قوای نظامیش بوده گپایش بوده خب از این مخروبه بود همه قدر وقتی چیز بوده باید تقریبا در طول 6 سال میشه که ما این میره زحمت کشیم این میره به می سیستم رساندیم خویجا باز مردم میایه بخاطر تفریح چکر به خاطر تفریح سی خویجا خود نه هتل است نه کدام چیز فروخته میشه فقط یک پارک است و این خود تالر نوز کار ازی به پایان نرسیده او چیزایش هتل هم داریم اون دوجه رنگش انداختن که هنوز به حساب چی نشده که این یک تولات آمد که کارهای ما پرچاو شد دیگه بر مسجد داریم اینجا دمی سایه دیگه این چیزایش هنوز به پای اکمال نرسیده سلامت با شما جان تشکر زنده باشیم خانو ډیرو قدرمنو لیدونکو دا اوس موږ د نن ورځې خیر راپور چې تاسو درنه حضور ته مې وړاندې کړ تر بل لا پورې تاسو په لویو بخون کې خدای سپارم الله مو مل شي بیا هم خراغ لاس قدرمن لیدونکو قدرمن لیدونکو لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړله چې موږ په خپرونه کې ډیر قدرمن میلمانه لرو او په ډیرو مهمو او جالب موضوعاتو باندې به خبرې وکړو اوس هم د خپرونې په دې برخه کې را سره د پوهنتون استاد نصیر احمد امین په خپرونه کې میلمه دی چې په ډیرو مهمو موضوعاتو به را سره بحث وکړي هغه موضوع دا ده د اولادونو سالمې روزنې تګلارې او هنرونه څنګه کولی شو چې خپلو اولادونو ته ښه او سالمه روزنه ورکړو همدارنګه کومو تګلارو څخه باید استفاده وکړو تر څو ماشومان یا هم اولادونه مو ښه تربیه ولري او همدارنګه هغه پر طبیعي ده چې کله موږ او تاسو د هغه په تربیې باندې خبرې کوو په تعلیم باندې خبرې کوو دا په دې معنی چې موږ غواړو هغوی په راتلونکي کې ډېره زیاتې لاسته راوړنې ولري او ډېر څه ترلاسه کړي چې هغوی یا هم موږ نه ترلاسه کړي او یا هم هغه څه چې موږ یې خوب لرو ارمان لرو تر څو هغه پوره شي نو ویل تر پایه راسره ملتیا وکړي ډېر څه به انشاءالله نوې وړي استاد ستړي مسئ خبرونه ته په خیر راغلی سلام تاسو ته قدر منو لیدونکو ته سار مو بخیر نه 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 خیر سي استاد رازو دي ته چې لومړی سالم روزنه څه ده په ټوله کې
خوشحاله شوم چې په داسې یو حیاتي موضوع باندې بحث کوو، خبرې کوو چې هغه واقعا د کورنیو لپاره ډېره اړینه ده، مهمه ده، د ولس لپاره، د خلکو لپاره. دا هغه څه دي چې په راتلونکي کې د افغانستان یا مثلا د نړۍ په دې نړۍ کې چې انسان ژوند کوي، د دې نړۍ په ارزښتونو، د خپل ځان په ارزښت، د نورو په حقونو، په خپل ځان په حق باندې پوهېږي، مهمه موضوع ده. سالمه روزنه زه فکر کوم چې ډېر اړخونه لري، نه یوازې دا چې یو کوچنی یو ماشوم، یو کوچنی ماشوم لپاره، د اولادونو لپاره لومړنی زانګو، لومړنی هغه د سالمې روزنې زانګو او هغه مرکز، هغه خپله کورنۍ ده، مور ده، پلار ده، والدین دي، مشران ورونه دي، خویندې دي، دوی د ماشومانو په سالمه روزنه کې مهم رول لري. ما په نظر سالمه روزنه عموما موږ دې ته وایو چې څنګه یو ماشوم لوی کو، څنګه داسې لوی کو، داسې روزنه ورکو، داسې فکر ورکو، داسې تربیه ورکو، داسې روزنه ورکو چې هغه په راتلونکو کې هم لومړی د ځان په درد باندې وخوري، ځان ته خیر ورسیږي، ځان ته ګټه ورسیږي، تعلیم وکړي، زده کړې وکړي، لوی سړی شي، او د هیواد په ډېرو لوی لوی موضوعاتو کې د پرېکړو، د تصمیم صلاحیت ولري، همدارنګه د خپلې کورنۍ په وړاندې باندې با مسؤلیته وي، کورنۍ وپیژني، با مسؤلیته وي، مسؤلیت وپیژني، د کورنۍ د حقوقو په اړه باندې پوه شي، د خپل ځان د حقوقو په اړه باندې پوه شي، خیر ورسیږي خپلې کورنۍ ته، د کورنۍ نه ور اخوا. زه فکر کوم خپل ولس ته، خپل ملت ته، خپل وطن ته، خپل هیواد ته داسې یو څوک وي چې ملي وي، ژمن وي، او په سالم افکارو سنبال وي، خپل هیواد ته خیر ورسیږي، ګټه یې ورسیږي، او دغه هیوادنۍ مینه او دغه د وطن مینه د هیڅ وخت دې ته نه پرېږدي چې یاره یا خپله کورنۍ پرېږدي، خپل ولس ځان ته پرېږدي، خپل وطن پرېږدي، خپل هیواد پرېږدي. نو زما په نظر سالمه روزنه همدې ته وایي چې یو انسان نه بشپړ انسان جوړوي، او د منفي کارونو نه، د منفي حرکاتو نه، او د داسې یو چا په ځای باندې چې خدای نه خواسته دای سبا په یو ټولنه کې یو یو داسې یو شخص روزل کېږي چې نه یوازې دا چې ځان ته خیر نه رسیږي، بلکې ټولنې ته یو شر دی، یو ضرر دی، یو تکلیف دی ټولنې ته، او د ټولنې د اوږو بار دی، او داسې عملونه کوي په ټولنه کې چې اول خپل هغه والدین چې دی ترې نه زیږېدلی، ترې پیدا دی، هغوی ترې سر ټکوي، لوچک وي، مثلا لوفر وي، او نشه یي وي، او نور دا ټول هغه مسایل دي چې د یو انسان په شخصیت باندې رول لري. او زمونږ د ولس او کورنیو فامیلونه دا اوس چې موږ څوک ګوري، ښایي د دوی په کورنو کې به وي، یا مثلا د دوی په خپلو خپلوانو کې به داسې څوک وي چې نه یوازې دا چې دوی پې شرمیږي، خپل کور پې شرمیږي په یو شخص باندې، په یو ځوان باندې، دا په دې خاطر چې د سالمه روزنه نه ده لیدلې، او د ته توجه نه ده شوې، او د کورنۍ فامیل والدینو ده ته ځانګړې توجه نه ده کړې، دی تر خپلې ساتنې او کنټرول او نظارت لاندې نه ده نیولی، نه ده رالوی کړی، او بالاخره هماغه ده چې یو سطحي فکر او سطحي برخورد د له ژوند سره کړی، د له ماشومتوب سره کړی، او کله چې د داسې یو انسان او ماشوم د ژوند سره سطحي فکر کېږي، ماشومان خو لکه په اصطلاح موږ وایو چې لکه هغه تنکۍ لختې، خشتې لختې، کومره کمې چې تاوی هماسې تاویږي، لکه د دوی شټرنګ په ساده اصطلاح وایم چې زموږ په لاس کې دی، مثلا د کور د لویانو په لاس کې دی. ځینې ډېر بد عادتونه دي چې مثلا په کور کې مشران کوي، او جنگ کوي، جنجال کوي، دا د ماشومانو په فکر باندې، په ذهن باندې اغیزه کوي، دا له موږ نه زده کوي، مثلا له والدینو زده کوي. هر څوک چې هغه هر ډول شخصیت وړاندې کیږي ټولنې ته، د ده په وجود کې، د ده په شخصیت کې، د ده په کرکټر کې، د ده په خبرو کې، د ده په عملونو او حرکتونو کې، به هغه د کورنۍ تربیه له ورای نه ښکاري. ښه، راز دې ته چې کوم مهم ټکي دي چې والدین یا کورنۍ باید ډېر زیات په پام کې ونیسي تر څو د ماشوم او یا هم د اولاد په روزنه کې، یعنی د هغو په روزنه باندې مثبت اغیز وکړي، او هر رقم چې دوی غواړي چې په راتلونکي کې د هغه نه تاسو یادونه وکړه، د یو ښه شخصیت ترې جوړ شي، او دوی وکولی شي د هغه څخه یو ښه شخصیت جوړ کړي په راتلونکي. واقعا ډېر داسې ټکي دي، او زه فکر کوم زموږ د میډیا او د لارې نه، د اجتماعي صفحو د لارې نه اوس به دغه تبلیغات ډېر زیات کیږي، او په دې خاطر چې
زیاتره خلک اوس متوجه شوي دي د ژوند دغه اساسي برخو ته، او زمونږ د وطن دغه اساسي ستونزه هم همدغه ده چې موږ ټولنې ته یعنی موږ داسې یو څوک نه دي وړاندې کړي چې واقعا هغه د دې وطن په درد باندې وخوري، د دې خلکو په درد باندې دردمند شي، غمجن شي. خو کار چا لاره پیدا کړې ده، او یا په تیښته دي یا مثلا تښتي، خدا وطن چاته پرېږدي څنګه کوي که نه. داسې مسایل دي، ډېرې داسې لارې چارې شته دي چې والدین دا تعقیب کړي او په نظر کې ونیسي خپلو کوچنیانو خپلو ماشومانو لپاره. مثلا یوه تګلاره، هغه اساسي تګلاره چې ډېره تبلیغ شوې ده، موږ همیشه تبلیغ کوو، وایو چې خپلو کوچنیانو باندې تعلیم وکړي، زده کړې پرې وکړي، مکتب ته یې ولیږي، او د دوی له مکتب سره داسې سطحي برخورد مه کوئ. یعنی داسې یو برخورد مه کوئ چې زه خو ماشوم ده او بکسې په شا کړه او منډې وهي او مکتب ته ځي. نه، تی وګوره، تی تعقیب کړه، کتاب پرې راواخله. خیر ده که ته نه پوهېږې، زیاتره شاید زموږ کورنۍ په دې مرکز کې یا مثلا د ولایت په مراکزو کې ځینې کمې کورنۍ یا زیاتې کورنۍ به وي چې هغوی زده کړې لري، خپل ماشومان کنترولوي. ولې زیاتره سیمې داسې دي موږ لرو چې هلته ماشومان او کوچنیان لکه کور کې څوک نشته چې تعقیب یې کړي. مثلا زه د خپل یو خاطره وایم، موږ یو وخت کې مثلا زما مور سواد زده کړې نه لري، خو کله به چې موږ مکتب نه راتللو، یو ورور به بل راسره و، کور کې به چې کېناستو، کتاب به م راواخیسته، قلم به م راواخیسته، همدې بې سواده مور به موږ تشویقولو، خو موږ نه پوهېدو چې دا سواد لري که نه لري. موږ ماشومانو بیا به په موږ باندې خطونه لیکل چې تم خط ولیکه، تم خط ولیکه، بیا به چې ما هم خط ولیکه، ورور به هم خط ولیکه، نو چې بیا به دواړو ورته مخې ته که چې کوم ښه خط دی. نو هغې موږ ته دا احساس نه راکوه چې زه نه پوهېږم، ستا هم ښه خط دی او دا هم ډېر بد نه دی. یو رقم به یې تشویقولو، یو رقم به. نو دا یوه تګلاره ده، اساسي تګلاره ده، که یو څوک بې سواد وي مثلا نه پوهېږي، کولی شي خپلو ماشومانو کوچنیانو سره له دغسې یو لارې دا ما یو مثال وویلې چې ګټه واخلي، استفاده ترې وکړي، تر څو هغوی تشویق شي، لا تشویق شي او ډېر تشویق شي، او په راتلونکي کې ښه زده کوونکی اوسېږي او مکتب ته لاړ شي. ځینې نورې تګلارې شته دي چې ځینې نور مسایل شته دي چې هغه د ماشوم په روزلو کې ډیر مهم رول لري. هغه عادتونه دي، هغه خویونه دي، عادتونه دي، او ځینې مسایل دي چې موږ یې عموما په کورونو کې کوو، یا مثلا داسې عادتونه دي چې ښه عادتونه نه دي عموما د مشرانو د خوانه چې هغه ترسره کیږي، کوچنیان زده کوي. تاسو هڅه وکړئ مثلا که یو څوک سګریټ، نسوار، بل داسې عملونه کوي، د ماشومانو په مخ کې مه کوئ. زیاتره داسې کورنۍ مشران شته دي چې ماشوم ته پیسې ورکوي، منډه دوکان ته لاړ شه، دا شی ما ته راوړه، ما چې نوم واخیست، دا په دې خاطر چې خو که دا نن تا ته راوړي، سبا یې ځان ته اخلي، بله ورځ یې ځان ته اخلي، بله ورځ یې اخلي، یو ورځ غټېږي، بله ورځ، او خدای نخواسته دا یې ده په ژوند باندې فکر باندې منفي اغیز کوي. ځکه ماشومان مشرانو ته ګوري او د مشرانو تګلاره تعقیبوي چې دا څه کوي، هغه که ښه کار کوي که بد کار کوي، کوچنی هم هغې ته ګوري، هم هغه تعقیبوي چې یاره دا لکه چې ښه کار کوي که بد کار هم ته کوي. مثلا یو کار چې هغه نیمګړتیاوې لري، ښه اغیز نه لري، مثبت اغیز نه لري، او هغه زمونږ مشران یې وکړي، مثلا په یو کورنۍ کې یو مشر یې وکړي، مشر رور یې وکړي، پلار یې وکړي، بل یې وکړي، نو شاید دا په ماشومانو باندې منفي تاثیر وکړي. مثلا په وینا کې، په ویلو کې، په موږ کله کله کوچنیانو ته دروغ وایو، او دروغ واقعا دا ښه کار نه دی. که ته نن دروغ دې ورته وویلې، سبا ما هغه دروغ دی تعقیبوي، فکر کوي چې دا ښه کار دی، راځه تیم وایه. دا ماشومانو باندې منفي تاثیر، په هیڅ صورت ماشوم ته باید دروغ ونه ویل شي. حتی تر دې اندازې چې که تاسو ماشوم سره وعده کوئ چې یاره دغه شی درته اخلم، دغه شی راوړم، یا هغلته دې بیایم، یا چکر در کوم، یا بل هر څه چې وي، یا یو شی درته په دوکان کې اخلم، په دې اړه به هم دروغ نه ورته وایي. یعنی داسې مه کوه چې زه ترې ځان خلاص کړم، خو هغه خو پوهېږي، بله ورځ چې هماغه وخت راځي، تا نه پوښتنه کوي چې ما ته دې دا ویلي وو، نو هغه په دې کې فکر کوي، دفتن تا ته څه نه وایي، عکس العمل به نه ښیي، ماشوم د منډه وهي، خو بل وخت چې راځي نو فکر کوي چې یاره دا پلار یا ورور ما ته دروغ ویلي وو. دا د دروغو یو هنر دی چې دا یې زده کوي، همدا ده چې په شخصیت باندې منفي تاثیر کوي. دې تر څنګ ځینې نور عادتونه دي، او ځینې نور تاثیرات دي چې هغې نه ماشوم باید، ځینو تاثیراتو سره باید په اړیکه کې وساتل شي، ځینو تاثیراتو نه باید لرې وساتل شي. زموږ ټولنه متاسفانه زیاتره دغه ستونزې لري، او زموږ دا وینا، دا خبرې خپرونه
دا د ټولو خلکو لپاره ده او دا لکه یو عام پوهاوی ده چې د خپلو ماشومانو کوچنیانو په وړاندې والدین مسؤلیت لري. خو بیا هم چې یو ماشوم له کور نه وځي باندې شرایط خراب دي، او مثلا که شرایط یو ډول خراب دي چې ماشوم ښه تربیت نه اخلي، زیاتره داسې کوچنیان ماشومان دي چې هغوی ډېر بد عادتونه اخیستي دي، دا ماشوم هم زی هغې سره ګرځي تي زده کوي، هله هله بالاخره یو بد عادت زده کوي، یو منفي تاثیر اخلي، یو منفي رنګ اخلي د دې ټولنې نه، د خپل محیط نه، د دغه نه. نو دا واقعا د ده په ذهن باندې بد تاثیر کوي، د ده په روزنه، د ده په راتلونکي باندې، دا چې کله غټېږي دغه عادتونه اخلي او بالاخره دا زمینه نه مساعدېږي چې موږ د یو سالم انسان ټولنې ته وړاندې کړی. مننه استاد. بغیر د کورنۍ، تاسو یادونه وکړه چې کورنۍ ډېر زیات اغېز لري د ماشوم په سالمه روزنه کې، بغیر د کورنۍ نه مثلا ټولنه، ښوونځی یا هم مدرسه یا هم زیاتره ماشومان کورس ته هم ځي، دغه ځایونه، دغه تعلیمي مرکزونه په د ماشوم په روزنه باندې همدارنګه ټولنه څومره ډیر ښه اغېز لري، او والدین باید څه وکړي تر څو ماشومان دغو ځایونو ته ولاړ سي او د سالمې روزنې څخه برخمن شي؟ واقعا دغه مکتبونه، ښوونځي، کورسونه او هغه ځایونه چې هلته تجمعات دي او ماشومان د زده کړو لپاره عموما ورځي، زیاتره وخت ماشومان دي. نو په ټولنه کې هر ډول ماشوم لرو مونږ، او مثلا هر ډول ځینې وخت داسې هم راځي چې دوی سره یو څوک جنجال کوي، جنگ ورسره کوي، والدین یې نه تعقیبوي، بالاخره د ده له هغه کورس نه، له مکتب نه زړه تورېږي، دا متنفر کېږي له هغه ځای نه، هېڅ هر څونه چې ته تشویقوي په کور کې والدین بلته مشکل لري، دا هغه محیطي او ټولنیز تاثیر دی په ده باندې. نو که چېرته زموږ ماشومان، زموږ کوچنیان کورسونو ته ځي او ښوونځي ته ځي، او مثلا نورو داسې د زده کړې ځایونو ته ځي، نورو داسې ځایونو ته ځي چې هلته دوی یو شی زده کوي او موږ یې د زده کړې په خاطر باندې لیږو، باید تعقیب شي، او جدي باید تعقیب شي. که تعقیب نه شي، ما مخکې وویل چې له دغسې حالتونو سره چې کله ماشوم مخ کېږي، هغې سره موږ داسې یو معمولي برخورد د نه کېږي، ځکه موږ فکر کوو چې زه خو لاړ او لاړ، نو هماغه چې موږ هغې نه خبر نه لرو، هغه هلته په یو مشکل پرې راځي، یو جنجال ورته پیښېږي، د همزولو د خوانه، نورو ماشومانو له خوانه، نو واقعا د ده باندې یو منفي تاثیر پرې باسي. دا ډېر اړینه ده چې والدین دا تعقیب کړي، او هغه مشران چې دي دوی په کورنیو کې دي، تعقیب خیر دوی په مصروفي کار به لري، ولې خپل ماشوم باید تعقیب شي، که تعقیب نه شي دا بدې پایلې لري، او بالاخره دغه محیط رنګ اخلي، د محیط اغیزه په ده باندې تاثیر کوي، او ده باندې خپل تاثیر پرې باسي، هماغې چې ده ته ضرر رسیږي، د شخصیت ته ضرر رسیږي، ده په رالویدو کې، ده په مسله کې، ده په زده کړو کې، دا هر څه د په ژوند باندې تاثیر لري. واقعا ځینې والدین دي، هغوی یعنی طبیعي ده چې ټول والدین غواړي چې د هغو اولادونه دي ښه روزنه وګوري، سالمه روزنه دي وګوري، همدارنګه یو ښه شخصیت دي په راتلونکي. خو ځینې والدین هم یعنی واقعا ټول غواړي، بیا ځینې والدین دي لپاره چې هغو بچان یا هم اولادونه ښه روزنه وګوري، سالمه روزنه وګوري، هغوی باندې یو ډول سختګیری کوي، قیدګیری کوي، یعنی وهل کېږي، ټکول کېږي، هغوی هم غواړي چې دغه اولادونه ښه روزنه وګوري. خو دلته زما په اند باندې د دې نه چې هغوی ته په مینه ورته یو څه وویل سي، هغوی باندې سختګیری کېږي. نو ستاسو په اند باندې چې که دغه ډول کړنې وسي د ماشومانو سره، د اولادونو سره، نو د دوی په راتلونکي باندې به څومره بد اغېز ولري؟ زه فکر کوم چې تر اوسه پورې زیاتره وخت دغه فکر موجود و چې ماشومان کنه، زموږ هغه کې یو متل دی پښتو کې، وایي چېرته ډب نه وي هلته ادب نه وي. کنه دومره هم ماشوم خپل سری ته پرېښودل نه دي په کار چې هغه بالاخره هغه په هغه ده سره په هغه مینه کې افراط وشي، یعنی دا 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 هم ښه پایله نه لري، ځکه دا یو ډول عادتونه اخلي او دا عادتونه ښه نه دي. مثلا خدای نخواسته دا ماشوم بې تربیه کېږي، دا بې ادبه کېږي، او یعنی دغه حدودو ته به یې نه پرېږدو چې دا ماشوم بې تربیه شي، او راتلونکي مثلا نه د کشر احترام پیژني، او نه د مشر په احترام پوهېږي، نه همزولی پیژني، او بس یو رقم سرشوخه غوندې، سرشاره غوندې، او بالاخره یعنی داسې یو څوک چې هغه نو سړی خفه کېږي که نه، د ده عملونو ته چې ګوري، یعنی ډېره حد نه وتلې شوخي، او دې مسایلو ته یې پرېښودل نه دي په کار. ولې د دې په عوض چې موږ یو ماشوم دی مثلا کور کې خبرې هم کوي، فعالیت هم کوي، درس هم کوي،
خو که چېرته په لسو ورځو کې یو بد کار وکړه، په 15 ورځو کې یو بد کار وکړه، یا مثلا داسې یو کار یې وکړه چې هغه زموږ ته قابل د قبول نه ده، او نور موږ هغه وهو ټکوو او د ده په وړاندې دا، یعنی دا زما په نظر جدیت ښه نه ده، له ماشومانو سره دا ضدیت ښه نه ده، دوی په روزنه کې دا منفي رول لري. دا تاثیرات دومره منفی وي چې کله هم دی د فتن خود څه نه وایي، ماشومان دې نه پوهېږي چې دا کله غټېږي، دا هم دومره جدي روزل شوی، یعنی د ده تر د عادي څیرې او د عاجز څیرې تر شا یو بل ډول څیره هم پټه وي، او داسې څیره پټه وي چې هغه بیا په راتلونکي کې دا غټېږي او دا ټولنې ته وړاندې کېږي او ځوانېږي، نو هماغه چې بیا نو په هېڅ سرپا نه کوي، ځکه دای اصل کې غواړي چې دای خپل هماغه نیمګړتیاوې او دای خپل هغه برخوردونه چې د سره شوي دي، او دای له پلار له مور او بل نه بدل نه دی اخیستی، یا نشي اخیستلی، یا ورته ځان دا اجازه نه ورکوي چې دای دا بدل واخلي، ولې په ټولنه کې بیا له نورو خلکو نه اخلي، او دای هماغه ډول وي، هماغه ډول خشن یو فکر لري دغه کوي. نو له دوی سره جدیت، د دوی سره وهل ټکول، دا هیڅ لازمه نه ده. زه داسې بیلګې ما ته معلومې دي، داسې څوک پیژنم چې هغوی په ډیرو وهلو ټکولو باندې، حتی د ده لکه مریض ته چې دوا ورکوي، چې وهل ورنه کې ټکول ورنه کې، دای یعنی دای په غلطه لار روان دی، هماغې چې دا داسې یو ماشوم چې دا کله ځوان کېږي، دا ډېرې بدې پایلې لري، او داسې پایلې لري چې خدای نه ذهن په زړه کې یو ډول شدت لري، یو ډول تشدد لري په دې ذهن باندې، د یو ډول فشار، او کله چې غټېږي دا بیا هغه وخت کې ښکاره کېږي، یعنی دا فتن نه ښکاره کېږي. نو ماشوم سره وهل ټکول جدیت، که هر انسان لکه مینې ته ضرورت لري، او زیاتره انسانان خو په دغه برخه کې مختلف رو هغه لري، دا په اصطلاح مختلف هغه لري، دا ذهن لري، فکر لري، طبیعت لري، بالکل چې دوی څنګه مینې ته ضرورت لري، څنګه ښه سلوک ته ضرورت لري، اړتیا لري، څوک ورته لږ اړتیا لري، څوک ورته ډېر اړتیا لري. موږ داسې ماشومان لرو چې په کور کې له مور او پلار سره، یعنی یا مور او پلار یا مشران ور سره دومره مینه کوي، محبت ور سره کوي، تر خپل حدود او خپل چوکاټ پورې، چې دوی ضرورت دې نه پیدا کیږي چې دای باندې لاړ شي، او د ده زړه دومره تنګ شي چې دا یو بل چا سره کینی، او باندې یو بل چا سره مجلس وکړي، یو بل چا سره د مجلس زمینه برابره کړي، ځکه دا د کور مینه دای نه پرېږدي. او کله چې د کور مینه وشکېدله، او زه په دې وپوهېدلم چې یاره په کور کې ماته دومره مینه محبت نه راکول کېږي، نو دې نه باندې کور نه باندې بهر خیم، باندې خیم چې عملته یو چا سره اوسېږم، یو چا سره مجلس وکړم، ساتیری وکم، او هر څه چې یو وخت تیر کړم، او ډیر وخت باندې تیر کړم. دا خپل د ماشوم یو خو د وخت ضایع کېږي، باندې ځي. نو که چیرته موږ په کورنیو کې له خپلو ماشومانو سره مثلا مینه وکړو، محبت ور سره وکړو، په شکل د اشکالو ضرور نه ده چې ته جارو قربان او څلوروي ساعت او په بغل او په غېږ کې دې نیولی، نه، دا له دوی سره دغه نیک سلوک کول، او نیک خوی کول، ښه خوی ور سره کول، او خشن فکر نه کول ور سره، خشن خوی نه کول ور سره، بد رد نه ورته ویل، بد نمونه نه ورته اخیستل. د حیواناتو حتی په ځینو کورنیو کې زیاتره د مشرانو ماشومانو له خوا نه کشرانو ماشومانو ته د حیواناتو نمونه اخیستل کېږي. مثلا ځینې نور په ټولنه کې د یو داسې چا نوم ورته اخیستل کېږي چې هغه یو ښه کرکټر نه لري په ټولنه کې. یو څوک دی، یو کلی کې اوسېږي، یو ځای کې، یو کوڅه کې اوسېږي، هغه داسې یو څوک دی په هغه منطقه کې چې یا ریشخان دی، یا لیونی دی مثلا، یا بل مشکل لري، هغه نوم دې ماشوم ته اخیستل کېږي. دا په ده باندې ډېر بد تاثیر کوي. یا مثلا زموږ په خپلوانو کې داسې یو نااهله یو څوک شته چې هغه مشکل لري، مثلا ډېر مشکلات لري، هغه نوم موږ ده ته ماشوم ته اخلو، دا هم په ده باندې ډېر منفي تاثیر کوي، منفي تاثیر پرې لري. نو خبره دا ده چې ماشومان ته په خپلو کورونو کې مینه ورکوي، محبت ورکوي، او د ساتیرۍ او د مرکې او د کیسو وخت ورته ځانګړی کوي. ضرور نه ده چې موږ د یو بیخي لکه مکتب غوندې آن ټایم ساعت ته ګورو، او ماشوم ته دې موږ دا زمینه بس ساده کړو، چې نه، دا په عادي حالت کې په ډوډۍ خوراک کې، مثلا په یو عادي ناسته کې، چای خوړلو کې، ولاړېدو کې، په یو کار کولو کې، موږ کولای شو دا کار موږ وکړو. ښه استاد، وروستۍ پوښتنه چې د والدینو څخه مو غوښتنه څه ده په دې برخه کې، والدین باید څه وکړي؟ که څه هم ستاسو ټولې خبرې یو ډول مشوره وه، د والدینو لپاره څه باید وکړي تر څو د هغوی
بچان ښه روزنه وګوري، همدارنګه دوی هم یو سالم روزونکي اوسي. واقعا اکثره وخت والدین دا ګیله کوي او د ګیلې په شکل باندې ځینې وخت چې خپلو خپلوانو کې یا په کلي کور کې هغه ځکه چې دوی اوسیږي نور خلک چې دوی ګوري یا د یو بل چا زوی ګوري یا لور ګوري چې دا ښه خوینه لري، ښه زده کړې کړي دي، ښه کرکټر او ښه شخصیت لري، نو دوی ته یو ډول ځان کم ښکاري یا د خپل اولادونه د هغوی سره مقایسه کوي او دا ورته یو ډول ښکاري چې یو بیا دته پیغور په ډول هم وایي. حتی که ځوانان هم شي بچیانې، دوی ورته وایي چې نو هغه د پلانکي زامن داسې دي که نه، او ته داسې او ته څه بلا وهلی او دا اهلیت ته نه لري او دا او دا او نور هم پسې رټي او نور هم پسې رټي. بلاخره دې ته راولي چې هغه ځوان زوی هم دوی له لارې نه وباسي. حال دا چې دوی هغه څه نه دي کړي چې هغه یو ماشوم ته یو ځوان ته لازم دي او هغه دنده وظیفه دوی نه ده اجرا کړې، دا باید دوی ځان ملامت کړي. مثلا که زما اولادونه زه ترې تمه توقع لرم زه باید هماغسې روزنه ورکړم، هماغه روزنه چې موږ دا اوس ډېرې خبرې پرې وکړلې، او دا ضرورت دی، دا اړتیا ده. که دا چېرته ماشوم ونه ګوري، ماشومان یې ونه ګوري، موږ بیا آینده کې له دوی نه څه توقع لرو. مثلا یو وخت کې زما پلار که اوس مې ګوري خدای دې ژوندی راته لري، ما ته کله کله اوس وایي یو وخت کې زما توقع دا وه چې زه کور کې ناست یم او زما ځوان زوی کور ته راننوځي، دریشي نیکټایي او مثلا هغه رسمي لباس یې پتن وي او د دولت یو ماموریت یو شی ولري او ښې زده کړې کړي وي، او زما دا ارمان و دا هیله وه، ما ته به یو وخت کې ویلې. نو بیا به کله کله چې داسې به یې ننګولمه چې یا به ما خامخا یو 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 غلط کار به مې کوه، نو بیا ویلې تا نه خو زما هیله دا وه که نه، نو ته اوس داسې کوې. نو هغه ورځ راغله چې زه به کله راتلمه کور ته، نو دوی به چې زه لیدم واقعا هغه خبره به مې د دوی سترګو ته درېدله که نه، دوی به هم سترګو ته درېدله، خامخا به ذهن ته درته چې زموږ توقع دغه شی وه. خو کله چې څوک د خپلو اولادونو نه یو توقع لري، د هغوی په روزنه کې باید مهم رول ولوبوي، او که چېرته رول یې منفي وي خدای نخواسته چې راغلې خپرونې ته او په ډېر مهم موضوعات مو راسره بحث درکړه. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. قدرمن لیدونکو خپرونه دوام لري. د خپرونې په دې برخه کې ورځو، ګورو د هوا حالات، ګورو چې په هیواد کې د ځینې سیمو د هوا حالات په څه ډول دي. په کابل کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 14، ټیټه 4. په جلال آباد کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 25، ټیټه 12. په کندهار کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 26، ټیټه 9. په مزار شریف کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 23، ټیټه 14. په مزار شریف په هرات کې اسمان وریز دی، د تودوخې لوړه درجه 22، ټیټه 6. په ګردیز کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 14، ټیټه 1. په کندوز کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 22، ټیټه 10. په فیض آباد کې اسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 21، ټیټه 6. قدرمنو لیدونکو د هوا حالات ول چې هم ولیدل، او په زیاترو سیمو کې اسمان نن شین دی. اوس هم ورځو د اثارو بیې ګورو، ګورو چې په هیواد کې د اثارو بیې په څه ډول دي. یو امریکایي ډالر اخیستل په 9 افغانۍ او 9 پوله، خرڅول په 9 افغانۍ او 95 پوله. یو پاونډ اخیستل په 120 افغانۍ او 50 پوله، خرڅول په 120 افغانۍ او 70 پوله. یو سعودي ریال اخیستل په 23 افغانۍ او 50 پوله، خرڅول په 23 افغانۍ او 70 پوله. یو یورو اخیستل په 103 افغانۍ او 40 پوله، خرڅول په 103 افغانۍ او 40 پوله. د اماراتو یو درهم اخیستل په 23 افغانۍ او 90 پوله، خرڅول په 23 افغانۍ او 95 پوله.
زر پاکستانی کلدار اخیستل په 499 افغانۍ، خرڅول په 499 افغانۍ او شل پوله. زر هندي کلدار اخیستل په 1100 افغانۍ، خرڅول په 1100 افغانۍ او شل پوله. زر ایرانی تومان اخیستل په 3 افغانۍ او 1.5 پوله، خرڅول په 3 افغانۍ او 50 پوله. او یو روسی روبل اخیستل په 1 افغانۍ او 1.5 پوله، خرڅول په 1 افغانۍ او 50 پوله. قدرمن لیدونکو د اسارو بې وی چې په ګډه سره مو ولیدل کېدای شي دغه د اسارو بې په دې ورځې په اوږدو کې هم تغییر وکړي او کوشش وکړي تاسو هم د اسار خپل اسار په راکړه ورکړه کې استفاده کړئ ترڅو د ښه ارزښت خبر خمن شي. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. اوس هم د خپرونې په دې برخه کې را سره عبدالباسط انصاري د کټوالو چارو وزارت د مطبوعاتو سلاکار را سره په خپرونه کې میلمه دی چې په هیواد کې د کډوالو په ستونزو باندې به خبرې وکړو چې کوم ستونزې سره لاس او ګریوان دي، څه ستونزې لري او د ستونزو د حل لپاره یې څه کړي دي دوی او په څه بوخت دي او تر څو دغه ستونزې له منځه ولاړې شي او هیوادوال ارامه ژوند ولري. انصاري صاحب ستړي مسې، خپرونې ته په خیر راغلی. سلامت اوسې. انصاری صاحب، رازو دی ته چې په هیواد کې کډوال د کوم ستونزو سره لاس او ګریوان دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر سلام که تاسو ته او د شمشاد تلویزیون محترم لیدونکو ته خپل سلامونه مونږ کې هیله وړاندې کوم. تاسو جریان کې چې د څلور لسیزې تر اوسه متاسفانه جګړې په افغانستان کې دوام درلود، اوس الحمدلله وضعیت کاملا د اطمینان وړ ده. ګڼ شمېر زموږ افغانان د جګړې او ناامنۍ له کبله بې ځایه شوي وو او اوس هم متاسفانه چې په بېلابېلو ولایاتو کې په شمول د کابل دلته میشت دي او ژوند کوي، د هغوی ستونزې یعنې هغوی غواړي چې باید انتقال شي خپل ولایاتو ته او هم د غذایی مواد په برخه کې دوی ستونزې لري. یعنی د هغوی ستونزې او مشکلات ډېر دي. کډوال وزارت هم په دغه برخه کې متحد ده چې رورو مونږ وکولی شو چې دوی ستونزې حل. ښه، یعنی لا تر اوسه پورې د دغه کډوالو په باره کوم تصمیم نیول شوی دی چې دغه ستونزې چې تاسو یادونه وکړه ایده باید په څه ډول حل شي او په څومره وخت کې باید حل شي؟ دقیقا چې د کډوالو چارو وزارت رهبری په دغه برخه کې اقدام هم ترسره کړی دی او پلان هم لري. په تیرو یو میاشتو کې مونږ شاوخوا 2500 کورنۍ بلته انتقال کړي دي د هغوی خپل ولایاتو ته او دغه پروسه اوس هم جریان دی. تاسو په خوا شاهد یاست چې په بېلابېلو محلاتو کې سرای شمالي کې په شار نو په پارکونو کې دوی شپې ورځ تېرول، اوس دوی انتقال شوي دي لکه تخار ولایت، کندوز ولایت، هغه ولایتونو چې دوی هلته میشتو او بې ځایه شوو کابل ته. دغه پروسه اوس هم جریان لري په ولایاتو په سطحه باندې هم هغوی ته د غذایي مواد په برخه کې، د سفریې په برخه کې او د ترانسپورټیشن په برخه کې د کډوالو چارو وزارت لخوا نه مرسته ترسره شوې دي. اوس هم دغه پروسه جریان لري. تاسو د مطبوعات او د رسنیو له لارې هم معلومات ترلاسه کولی شئ چې هره ورځ د کډوالو چارو وزارت لخوا نه دوی ته مرستې کیږي. یوازې هغه کورنۍ چې انتقال کیږي نه، بلکې ټولو بې ځایه شوو ته چې د ولایاتو په سطحه کې دي او که په مرکز کې دي. ښه، داسې ویل کېږي یا داسې په سوشل میډیا کې هم ځینې انځورونه خپرېږي چې زها کډوال چې د هیواد د نورو ولایتونو څخه کابل ته راغلي ول هغوی ځینې ستونزې لري او لا تر اوسه هغوی ته یعنې هغوی که څه هم هغه ولایتونو کې چې مخکې جګړه وه هغه پای ته رسېدل او دوی غواړي چې خپلو ولایتونو ته بیرته لاړ شي خو حتی د لارې کرایه نه لري. په دې برخه کې د کډوالو چارو وزارت څه کړي دي؟ د هغوی سره کومه مرسته کړې که نه؟
خب من اشاره کردم پیشتر در جریان صحبت های خود که هم در قسمت سفری را هم در بخش ترانسپورتیشن که اینا را بتانه به شکل مجانی انتقال بده به ولایت های اصلیشان و در بخش مواد غذایی، یعنی هم بر از اینا مواد غذایی کمک صورت گرفته، هم برای هر خانواده مبلغ 10,000 افغانی و مسئله ترانسپورت از اینا که به شکل مجانی و رایگان اینا را انتقال بده به محلاتشان. البته این پروسه هنوز هم جریان دارد و متوقف نیست. تعهد وزارت مهاجرین هم ایست که هرچی عاجلتر ما بتانیم، چون فصل زمستان با آمدن است و اینا یقیناً که به مشکلات جدی مواجه خواهد بودن، از این لحاظ کار ما هم سرعت پیدا کرده که اینا انتقال کنن به محلات اصلیشان. یعنی لاتروسا پوری خپل دغه وزارت د کډوالو چارو وزارت لاتروسا دی خو بداسې کوم ستونزې سر نه مخامخ شوي، لکه بودیجا او یا هم نور فاندز، ځکه دا نور وزارتونه چې موږ ګورو هغوی یو څه بودیجا هم نه لري او هغه کارونه یې په ټپه درېدلي دي، که په ټپه نه درېدلي یو څه ډېر وروستي شوي دي یا هم ګړندي نه دي لکه د خوا په سیر باندې. دغه تاسو وزارت یا هم د کډوالو چارو وزارت په دغه برخه کې کوم ستونزې سره مخامخ خو به نه وي؟ خب یک مسئله قابل یادآوری است. همه کمک هایی که صورت میگیره، این کمک ها تنها از جانب وزارت امور مهاجرین نیست، البته در هماهنگی با وزارت مهاجرین. شما میفهمین که بیشتر از 35 نهاد و مؤسسات کمک رسان تعهد کرده و اینا هم در هماهنگی با وزارت مهاجرین کار میکنن. اگر مواد غذایی کمک میکنن تحت نظارت ما و در هماهنگی با ما، اگر در بخشای مختلف دیگری هم کار میکنن و البته از جانب وزارت مهاجرین هم اگر کمک صورت میگیره در بنو شفافیت خود داشته و ما تلاش میکنیم که مشکلاتی که وجود داره حل شود. ولی یگانه چیزی که قابل نگرانی است برای مردم افغانستان نبودن یک دیدگاه واحد جامعه بین المللی که اونا بتانن برای مردم افغانستان کمک خود بیشتر بکنن. مردم افغانستان و ملت افغانستان نیاز دارن که دنیا در کنار از اینا باقی بمانه، دنیا کمک بکنن، حداقل حقوق اساسی و مهم مردم افغانستان هن. اونا باید که پرداخت بکنن و این دقیقاً که جای نگرانی و ملت افغانستان مشکل داره. تنها نظام موجوده نه، بلکه ملت افغانستان به طور کل شامل اقشار مختلف است و ما نیاز داریم که نهادهای بین المللی در کنار ما باشه، دنیا در این قسمت کمک بکنن تا ای که ما از این حالتی که فعلا قرار داریم نجات پیدا بکنیم. انصاری صاحب، که چیرته دغه کومکونه ونسی نو طبیعي ده چې ځینې ستونزې اوس هم شته دي، د هیواد اقتصادي وضعیت هم کمزوری دی د پخوا په پرتله. که چیرته دغه هغه ونشي، دغه مرستې ونیسي، نو هیواد به کومې لورې ته ولاړ سي؟ خب دقیقا که وضعیت خیلی حساس است در داخل افغانستان و تمام ملت افغانستان امیدوار هستند که جامعه بین المللی تلاش عظمی خود بکنن و کوشش بکنن که مردم افغانستان از تنها نگذار. اگر احیانا طبعا به این منوال ادامه پیدا بکنن و فشار بالای ملت مظلوم افغانستان وارد بکنن، طبعا که نارضایتی از جانب مردم هم بیشتر میشه، فاصله میگیره از حتی امودیدگاه منفی که در سطح بین المللی مطرح میشه، طبعا که مردم افغانستان از این هم متضرر میشه و حتی از کشورهایی که تصمیم برای کمک میگیرن فاصله میگیره و ناگزیر از نظام فعلی افغانستان دیگه چاره ای نداره جز از امکانات دست داشته استفاده باید صورت بگیره که ای در اولویت است، یا از درآمدی که
امارات اسلامی افغانستان داره، یا اینکه عوایدی که به وجود میاد، یا طرح و برنامه‌های بعدی که به خیر و به فلاح مردم افغانستان باشه او را در نظر بگیره. هر راه ممکنه که بتونه سهولت برای مردم ایجاد کنه یگانه گزینه خواهد. یعنی انصاری صاحب هغه کډوال چې د جنگونو لامل مخپل زین پریخي ول راغلی ول کابل ته یا هم نور ولایتونو ته، که تاسو د فیصدی په اگر ته وای چې څو فیصد خلک مخپل زینو ته لیکدولې دي، مرسته تاسو یادونه وکړه هغه مور سره کړی دي. هغه زمونږ هیوادوال چې د تیر کلونو پرتلا چې دوی بیزایسو و کابل ته راغلی و دلته میشت و ژوند کول، د دوی یعنی مونږ ویلی شو چې تر 50% هغه زمونږ هیوادوال چې په پارکونو کې ژوند کول، یعنی د 50% نه هم زیاتر دوی انتقال شوي دي خپل ولایاتو ته تللي. دغه پروسه اوس هم جریان لري. مونږ شاهد یو چې ځینې زمونږ هیوادوال په کمپونو کې اوسیږي، کابل یوازې په کابل کې نه، په ټولو ولایاتو کې هغه محلات او داسې مشخص ځایونه شته چې دوی میشته او ژوند کوي. دوی باید انتقال شي خپل ولایاتو ته، خپل کورنۍ سره یو ځای شي، او د دوی ستونزې باید حل شي. مونږ پلان او برنامه لرو، متاسفانه ځینې مشکلات اوس هم موجود ده. امید لرو چې په دغه برخه کې جامع جهانی هم د افغانستان ولس سره باید مرستې وکړي تر څو موږ وکولی شو دغه پلان او دغه برنامه تطبیق کړو. که چیرې نړیوال مؤسسې موږ سره مرستې ونه کړي، دا یقیني خبره ده چې زموږ د ولس ستونزې نور هم زیاتېږي، او د افغانستان ولس متاسفانه په فقر او مشکلاتو باندې دوی لاس او گریوان ده، او تقاضا لري د موجوده نظام نه چې باید دوی سره مرستې وکړي. او تاسو هم پوهیږئ چې کچیرې نړیوال مخصوصا امریکا متحده ایالاتو او نور لوی هیوادونو چې د اقتصادي په برخه کې دوی صلاحیت او امکانات لري، بل خبره داده چې یعنی د افغانستان سرمایه هم متاسفانه چې قایتوی دي، دوی باید د خلاص کی، ځکه د افغانستان ولس نیاز لري، اړتیا لري چې باید دوی سره کمک وشي د افغانستان د موجوده نظام بخوانه. متاسفانه د افغانستان ولس مشکلات او ستونزې نه نړیوال درک کولی شي، او نه هم ځینې مؤسسات چې په خوا دلته موجود وو. مونږ امید لرو چې هم نړیوال مؤسسات دلته حضور پیدا کړي چې ځینې اوس موجود ده او تعهد کړی دی چې کمک کوي. نور هم باید د افغانستان ولس سره باید بشري مرستې ترسره کړي، او د افغانستان کوم سرمایه چې اوس بلاک شوي دي یا قید شوي دي، دوی هم باید خلاص کړي تر څو د افغانستان ولس د دغه فقر او بیچارهګۍ نه دوی هم خلاصي. انصاری صاحب، خپل د وزارت د بودیجې څخه تاسو څومره وخت کولای شئ دغه کډوالو سره مرسته وکړئ؟ خب خوشبختانه که تنها از امکاناتی که بگویم وزارت مهاجرین یک امکانات بیش از حد داره به او ترتیب نیست، و ما به مراتب امکانات کمتر، ولی خوشبختانه که امی مؤسسات همکار یا نهادهای کمک رسان با ما هستن، چه مؤسسات خارجی است و چه مؤسسات یا نهادهایی که مربوط به افغانهای ما است. اینا تعهد خود داشتن. شما در جریان هستین که با گذشت هر روز ما به هزارها خانواده را دار کمک کردیم و این پروسه جریان داره. البته اگر تنها بگویم که امکانات دست داشته که وزارت مهاجرین طبق سالهای گذشته به او پیمانه امکانات داره، نخیر، او امکانات ما نداره. اما از آنچه که ما میتونیم کمک بکنیم، او هماهنگی مؤسسات است، کمک هایی که از جانب از اونا و کمک هایی که از جانب نظام فعلی افغانستان
و رهبری وزارت امور مهاجرین صورت میگیره، ما میتونیم که از او استفاده اعظمی داشته باشیم. تشکر بسیار زیاد. ډیر زیات مننه انصاری صاحب چې راغلي خبرونه ته او په ډیر مهم موضوعات مو را سره بحث درلود. سلامت اوسئ. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. قدرمن لیدونکو د خبرونې په دې برخه کې را سره ډاکټر صاحب عبدالحق قزاده د داخله ناروغي متخصص په خبرونه کې میلمه دی چې په ډیره مهم موضوع باندې بحث کوو. په دې وروستۍ کې یو ډول ناروغي چې حالات دی هغه ډیره زیات شوی په کوچنیانو کې، خدای دې وکړي چې تر پایه راسره ملتیا وکړي او په دغه موضوع باندې هم ښه په صحیح ډول باندې پوه سي، ځکه لاملونه یې څه دي او عوامل یې څه دي، همدارنګه څنګه یې درملنه، په دو ټولو موضوعاتو باندې بحث کوو. هیله تر پایه راسره ملتیا وکړي. ډاکټر صاحب سړی مشي خبرونه ته په خیر راغلی. مهرباني. زه هم په خپل وار سره تاسو ته او ستاسو شمشاد تلویزیون ټول تخنیکي همکارانو ته او ټول لیدونکو ته سهار په خیر، سلامونه او نیکې هیلې. مننه ډاکټر صاحب. راځو دې ته لومړی چې دغه د اسهالات ناروغي چې ده په دغه باندې کله ګرڼا واچوي چې څه ډول ناروغي ده؟ اسهالات په خپله یوه ساري ناروغۍ ده او چې خصوصا دغه ناروغۍ زیاتره ماشومان او زاړه خلک ډیر زیات ځپي. په دغه ناروغۍ کې په خپله په کولمو کې چې کله مونږه غذا خورو نو د غذا هضم او جذب زیاتره برخه په کولمو کې صورت نیسي. نو چې کله کولمي التهابي شي نو په دغه وخت کې دغه هضم او جذب خرابیږي او کومې غذاګانې چې مونږ خورو د دې مایعات کولمو داخل ته نه جذبیږي، بلکې مایعات په خپله د فاضله موادو سره یو ځای پاتې کیږي او اوبلن فاضله مواد د وجود څخه خارجیږي. پس اسهال په خپل د پوه کچيري یو شخص کاغه ماشوم وي او کغټ وي په ورس کې درې ځلې او یا هم د درې ځلو څخه زیات په شرط د دیش سره چې فضله مواد او بلن وي نو دې ته اسهال وي. لکن کچيري موږ ګورو بعض خلک داسي وي چې عادتا په ورس کې سلور ځلې دی تشناب ته ځي او فضله مواد خارجي، اما کچيري دا او بلن نه وي او مواد فضله مواد نیمه جامد وي نو دا په دې معنی چې اسهال نه دی. اما کچيري اوبلني نو بیا په هغه صورت کې مونږ د دې ته اسهال وایو، نو ځکه دغه ناروغي یو ساري ناروغي ده. ښه، راځو عوامل ته. ځکه په دې وروستیو کې کوچنیان داسې ویل کېږي چې ډیر زیات په دغه ناروغي باندې اخته کیږي. له عوامل یې څه دي؟ لامل یې څه کېدلی شي په دې وروستیو کې ډیر زیات دا ماشومان په دغه ناروغۍ باندې اخته کیږي؟ د دې لاملونه ډیر زیات دي او دغه ناروغۍ په ماشومانو کې یو خطرناکه ناروغۍ هم شته، ځکه د دوی ژوند هم تهدیدوي. تر ټولو عمده لامل د دې چې دی هغه وایرس دی او په وایرسونو کې هم یو هم روټا وایرس دی. وایرسونه ډېر زیات وایرسونه دي چې هغه د اسهالاتو سبب کېدای شي. خو روټا وایرس تقریبا اویا فیصد واخله تر پنځه اویا فیصده د ماشومانو کې چې دی او هم په غټانو کې دا د اسهالاتو سبب کېدای شي. دوهم بکټریاګانې دي او مختلفې بکټریاګانې دي چې دغه بکټریاګانې هم د اسهالاتو سبب کېدای شي، ځکه چې کله دغه بکټریاګانې زمونږ هضمي سیستم ته داخله شوي نو په هضمي سیستم کې مستقیما په کولون باندې او یا په امعاو باندې هغه باندې حمله کوي، اولته التهاب منځ راوړي، هلته د هضم او جذب هغه پروسه چې دی خرابوي، اسهال منځ راوړي. او دریم کوم سبب چې دی، بعضې خلک د ځینې غذاګانو په مقابل کې د ځینې غذاګانو په مقابل کې یا عدم تحمل لري او یا هم د ځینې غذاګانو په مقابل کې حساسیت لري. په خپله دغه عدم تحمل او یا د ځینې غذاګانو په مقابل کې حساسیت چې کوم دی، دا په خپله اسهالات منځته راولي. لکه اوس که چیرې مونږ په ماشومانو کې وګورو، بعضې ماشومان داسې دي چې کله مې نوي پیدا شي یا وزېږېږي نو د مور خپلې شیدې ورکوي، نو د دغه د مور د شیدو په مقابل کې عدم تحمل پیدا کوي. هغه ولې؟ ځکه چې د مور په شیدو کې یو ماده په نامه د لکټوز ده او دغه لکټوز چې کوم دی دا کاربوهایډریټ سه. نو دغه کاربوهایډریټ یا دغه لکټوز په مقابل کې هغه د دې تحمل نه لري او یا د دې سره حساسیت لري او ماشوم د اول ورځې څخه مور همداسې شکایت کوي چې کله نه اول ورځ نه پیدا شوه ماشوم مې اسهالات لري او اوس دوه میاشتنی یا یو میاشتنی دی.
نو دغه پخپله د دې د عدم تحمل د مور د شدو سره دی. نو په دې صورت کې دغه مور شوه باید قطع شي او هغه شوه چې هغه لکټوز نه لري، یعنی لکټوز فری وي، هغه باید ورکړ شي. یا هم بعض خلک داسې د ځنې پروتینونو سره لکه د لوبیا د پروتین سره او یا هم د غوښې د پروتینو سره دې سره حساسیت لري، که هغه واړه وي او که یا غټان وي، نو همیشه شکایت داسې کوي چې کله زه لوبیا خورم یا یو بله غذا خورم، کله چې وخورم د دې چې څنګه وخورم ماته اصالات پیدا کیږي. نو دا په دې معنی چې دې سره حساسیت لري. دویم دریمه خبره داسې ده چې بعضې چون موږ په یو غریب هیواد کې اوسیږو او په دې غریب هیواد کې اکثرا خلک پاکو خوړو ته، منظمو خوړو ته، دې ته لاس او با کیفیته خوړو ته لاسرسی نه لري، نو اکثرا زمونږ وګړي او چې د خط فقر نه لاندې او خصوصا ماشومان ګوري په کوسو دغه کې ګرځي، بازارونو کې ګرځي، بې کیفیته خواړه خوري، نو دلته بعضې خواړه خراب شوي وي. یعنی په دې معنا چې دلته بکټریاوې په دې کې موجود دي، هغې خپل ټوکسین مخکې نه افراز کړی دی او دلته مخکې په دې کې ټوکسین هغه موجود دی، کله چې دغه خواړه وخوري هغې ته اصالات پیدا کیږي. بل بعضې خلک ډیر زیات خوراک کوي یا چې پرخوري ورته وایو، نو ډیر زیات خوراک په خپله د هضمي سیستم باندې فشار راولي، خو او هغه هم ډیر زیات خوراک هم د کولمو استدراري حرکات غیر منظم کوي، او کله چې د کولمو استدراري حرکات د زیات خوراک په واسطه هغه زیات شو، دا په خپله دغه منځ راولي، اصالات راولي. بل لامل چې کوم دی، هغه په خپله سوی هضم یا مل ابزربشن، یعنی کله بعضې خلک غټان او هم کله بعضې ماشومان، په غټانو کې زاړه خلک خصوصا، دا د منځنۍ طبقې خلک نه، ماشومان او زاړه خلک، په دوی کې مل ابزربشن سندروم یا سوی جذب سندروم پیدا کیږي، غذا خوري جذبیږي نه او د اصالاتو سبب کیږي. چې دغه سوی جذب چې کوم دی، دا به د مختلفو عواملو له کبله منځته راتلی شي، یا دا چې ماشومان په زیات مقدار سره انټي بیوټیک اخلي، دا په خپله د سوی جذب سبب کیږي. ځینې اوقات کې په خپله مختلف ساري او انتاني ناروغۍ د سوی جذب سبب کیدای شي، چې دا هم په غټانو کې منځ ته راتلی شي او هم په ماشومان کې. دا د اسهال یادونه وکړه چې دغه اسهالات هم ساري ناروغۍ دي، څنګه ساري دي دغه باندې کلک معلومات ورکړي. ساري ناروغۍ په دې معنی ده چې دلته کله چې دغه یو ماشوم اسهال کیږي، دا مثلا یو ځکه ستوري یا مواد غایته اطراق کړل او هلته مچان دي، دا مچ راغلو په هغې غایته مواد باندې کېناستو، ولاړو په یو بل غذا باندې کېناستو او هغه غذا هغه ماشوم وخوړله، نو هغې نه دی هم منتن شو، یا منتنې وبوي د هغې نه هم منتن شو، نه په دې معنی ساري ده. بله خبره په دې کې دا راځي چې ځینې اوقات کې په افغانستان کې چون غریب هیواد دی او دلته ساري ناروغۍ او میکروبی ناروغۍ ډېرې زیاتې دي، نو اکثرا خلک د انټي بیوټیک استعمال ډېر زیات دی. یعنی زمونږ عام خلک چې کوم په صحیح بخش کې کار نه کوي، که حتی بې سواده هم دي، هغوی د مختلفو انټي بیوټیکونو په نومونو باندې پوهیږي. هغه ولې پوهیږي؟ ځکه چې ډېر استعمالوي، په خپله ډېر استعمال د انټي بیوټیکو، په خپله ډېر استعمال د انټي بیوټیکو، بعضې انټي بیوټیکونه دي لکه اریترومایسین شو، اموکزاسیلین شو، همدارنګه سفتریاکزون شو، داسې نور انټي بیوټیکونه شو، دا په خپله د اسهال سبب کیدای شي. یعنی خپله د انټي بیوټیکونه په بعضی اوقات کې، ځینې اوقات کې زمونږ په هواد کې چون سلویخ کاله ناخواله ډېر زیات شوې دي، عدالت افسردګي یا ژور خپګان او همدارنګه تشویشونه دا ډېر زیات شوې، او دې سره چې د غذاګانې زمونږ د مختلفو غذاګانې چې پای کې مساله جات استعمالیږي یا مختلفو تیار شوې غذاګانې چې هغه پیک شکل باندې وي، د دې د استعمال له کبله اکثرا خلکو ته د معدې تکلیف پیدا شوي، او د معدې تکالیفو کې اکثرا خلک چې د اومپرازول ډېر زیات خوري، نو چې کله بیا ورته چې پریز کوي، پریز ته ساجد د خواغه د اومپرازول خورم، د معدې ګولې دي، نو اومپرازول، ایزومپرازول، لانسوپرازول، دا هم کله کله په خپله د اسهال سبب کیدای شي. د دې سره سره چې نه یوازې دا د اسهال سبب کیدای شي، بلکې د اسهال په اسبابو کې په خپله دغه اسهال چې دی په کولمو کې دننه زمونږ بعضې اوقات کې ځینې مفیده بکتریاوې دي، مفیده بکتریاوې دي چې دغه بکتریاګانې د دغه دواګانو د اخیستو په واسطه د دې هغه بیلانس خرابیږي. کله چې د مفیده بکتریاو بیلانس خراب شو، نو هغه پتوجن یا هغه چې کوم مرض ایجادوي، هغې بکتریا ته مداخله دغه کیږي، زمینه مسایدیږي او د اسهال سبب کیږي. یا بعضې هغه خلک چې هغه په خپله سرطان ناروغۍ لري او هغې ته ضرورت دا دی چې د اکس شعا واخلي، ریډیشن تراپي ورته وایي، وې دا باید د شعاع په واسطه دا تداوي شي، په خپله ریډیشن یا دغه د شعاع په تداوي چې دا په خپله دا د اسهال
سبب کېدای شي، یعنی لاملونه څومره ډېر زیات دي. نو په زمونږ او بیا خصوصا زمونږ په جامعه کې زیاتره د دې اسهال سبب دوه شیونه ډېر زیات دي، یو بکتریا او یو هم وایرس. ښه ډاکټر صاحب، درملنه په څه ډول ده؟ اوس راځو لاملونه باندې پوسو. مخکې دینه چې په درملنه خبرې وکړو، به دې باید زمونږ لیدونکي باید پوه شي چې دا څومره ناروغي، دا ناروغي څومره خطرناکه ده ماشومانو ته، او څه اراض علائم لري، او د اراض علائمو څه تداوي ده. په دې باندې باید ډېر ښه روښنايي واچول شي، ځکه چې دا ډېره مهمه ده. بخښنه غواړم. داسې ده چې کله یو ماشوم اسهال شي، کله چې ماشوم اسهال شو، څنګه چې موږ مخکې ویلي چې دا یو د دوی د ژوند تهدیدونکی ده، هغه ولې؟ ځکه چې د یو ماشوم او حتی د یو غټ د وجود تقریبا د یو ماشوم شپېته نواخله تر اویا فیصد وزن د وجود چې دی هغه مایات تشکیلوي. او کله چې مایات د وجود کم شي، نو د مایات د وجود د کمیدو سره د انسان هغه حیاتي عضوي چې کوم دي هغه د تهدید لاندې راځي، لکه ګردی. اوس ګردو ته ډېره ضرورت ده چې موږ کله یو شخص د ګردو تکلیف لري ورته وایي چې اوبه ډېرې څکا. اوس چې کله اسهالات منځ ته راشي، نو د وجود اوبه کمې شوې، نو چې کله د وجود اوبه کمې شوې، په خپله د وینې حجم کمیږي. او کله چې د وینې حجم کم شو، نو ګردو ته وینه په کم مقدار سره رسیږي او مایعات د وینې له لارې رسیږي، نو دلته د ګردې وظایف ختمیږي. او که چیرې د وجود اوبه ډېرې زیاتې کمې شوې، نو دا په دې معنی چې د ګردو عدم کفایه منځ ته راځي. او کله چې د ګردو عدم کفایه منځ ته راغله، ماشوم خپل ژوند د لاسه ورکوي. یو دویم، کله چې یو ماشوم په اسهال اخته کیږي، اکثرا د دې نښې او علامې چې کومې دي، یو ماشوم ډېره تنده ډېره زیاته احساس کوي. دویم، په خپله د سترګو په شاوخوا کې د سترګو ګاټې دننه نه وځي، بلکې داسې یو ژوروالی پیدا کیږي. دریم، د ماشوم ژبه ډېره زیاته وچوي. څلورم، ماشوم ډېر زیات نارامه کیږي. او پنځم، په خپله د ماشوم دغه خپله جل چې کله موږ داسې نیسو، دا چملک کیږي، ګونځي پکې پیدا کیږي، بېرته خپل هغه احوالي حالت ته نه راګرځي. نو او بل دا چې ماشوم که چیرې اوبه ډېرې زیاتې ضایع شوې، نو په دې حالت کې ماشوم بې حاله کیږي، حتی د دې توان نه لري چې هغه اوبه ډېرې زیاتې وڅکي، د اوبو د څکلو توان هم نه لري، چې دا ډېر خطرناک حالت دی ماشوم دپاره. اوس په دغه ځای کې باید زمونږ خویندې او میندې په دې پوه شي چې کله ماشوم اسهالیږي، دلته دوی مختلف د تداوۍ په برخه کې راځو چې دې کې مختلف رواجونه دلته موجود دي. یو هم دا چې کله ماشوم په اسهال باندې اخته شو، بعضی کورنۍ او خصوصا په کابل کې وایي بیله شده، نو دا به یو زړې ښځې ته بوزي او توره کټوه سرچپه کوي، په هغې باندې څلور ګوتې راکاږي او د دې په خېټه باندې داسې راکاږي چې ګورې څلور تورې لیکلې په خېټه باندې دي. خو دې باندې څه کړي؟ وایي دا خو بیله شوې، اوس د بیله دوی هماغه اسهال ته وایي. او دې نو دا توره کټوه یا دا تورې کټوې څلور خطه به دې ته څه ګټه ورسي؟ خو صرف هغه د مور او پلار ته د هغه د مور هغه رواني لحاظ نه تسکین کیږي بس. دویم، بعضی ماشومان چې کله داسې موږ داسې واقعیت لیدلي چې هغه اسهال شوي، هغه چېرته مولا ته بولی یو بل کس ته ویلی چې هغې ته وړی دی، نو هغې ور دم کړی دی بالکل چې قرآن شفا ده، نو بیا ورته شویستونه ورکړي دي. نو هغه خو یوازې په شویستین دی ته چې کوم مایات په کار دي هغه باید وشي. دریم دا، بعضې اوقات کې داسې کیسونه واقعیت هم موږ لیدلي چې تلې ګیټې ته داغ ورکړی دی چې په دې داغ سره د دې اسهال خیږي، چې دغه مختلف رواجونه دا ډېر غلط رواجونه دي. بله دا چې په عامو ښځو کې دا مروج ده چې کله د ماشوم اسهال شي او یا استفراقات پیدا شي، نو هغه ورخطا کیږي چې دې د وجود اوبه کمې شوې، نو دفتن ورته جوس راغواړي، جوسونه ورکوي، در حالې چې خواږه مایات یا جوسونه هغه د اسهال د لا زیاتوالي سبب کیږي. نه، موږ باید جوسونه خپلو ماشومانو ته ور نه کړو د اسهال په وخت کې، ځکه د هغې د اسهال دې دپاره باید موږ هغه مایات ورکړو چې هغه لږ مالګین وي، پای کې سوډیم، پوټاشیم، ګلوکوز په لږ مقدار، کلوراید دا پکې موجود وي. نو دې ته ډېره ضرورت دی چې موږ د سپینې وریجې اوبلنې پخې کړو، لږه مالګه واچوو، د دې اوبه ورکړو تر څو د دې د وجود او ورسره ساده اوبه ورکړو. او بیا په بازار کې چې دی او آر اس محلول شته دی، تر څو چې ډاکټر پورې رسیږي، موږ باید دې ته هر دقیقه د او آر اس محلول ورکړو. خو کله بیا زمونږ خویندې او میندې دا شکایت کوي چې زه کله دا ورکوم دا بیرته راګرځي او یا یې نه خوري، نو دې د ورکولو طریقه ضرور ده. اوس که چیرې یو ماشوم راګرځي، یو قاشوغه ورکه، یو قاشوغه پنځه دقیقې وروسته بیا یو قاشوغه ورکه، درې دقیقې وروسته بیا یو قاشوغه ورکه، او ورسره ساده اوبه دا هم په رو رو ډول سره ورکوه. کله کله داسې کیږي چې بعضې میندې زم د هغوی ماشومان چې کوم دي چې کله او آر اس ورکوي په زیات مقدار سره ورکوي، بیا د هغې
د خېټې د پړسوب سبب کیږي او دغه پړسوب د دې سبب کیږي چې د دې د خېټه چې د مشو کې یا اوپړسيږي نو په دې وخت کې وارث قطع کول پکار دی او ساده او بور کول پکار دی او په دې صورت کې باید زر تر زر ډاکټر ته ورسول شي. ښه ډاکټر صاحب روسي پښتنه دا چې کپلن ټکو راته جواب راکړي کچیر ته دغه ناروغي ډیره زیاته سي کنه تاسو یادونه وکړله دا اخر کې چې لامل کیږي او مخې دی نه چې هغه ته ورسيږي مایندې او پلرونه باید څه وکړي په دغه وخت او کله چې یو ماشوم په خپل په اسال باندې اخته شو کچيري د زاوی او درملنې په وخت سره ونشي په اسالات کې د وجود هغه مغذي مواد یا پای غذایی مواد هغه په مواد غایته کې اتراکیږي بنا اند چې مستقیما کوم خاطر زی سوی تغذی خاطر زی ماشوم په سوی تغذی اخته کیږي او مونږ تاسو په دی اخر ګورو د سوی تغذی واقع ډیر زیات شي ځکه دا غي میخانیکیت یو داده چې په زیات مقدار سره غذایی مواد په مواد غایته کې تراکیدل دویم چې کله په ایصال اخته شو هغه به اشتیاکی غذایی مواد نه اخلي دریم کله چې په ایصال اخته شو هغه کې غذایی مواد جذب خرابيږي نو او بنا ان په دې کې جذب خرابيږي نو دا درې زمینی د غذایی مواد جذب خرابواله د غذایی مواد تراکیدل او نه اخستل دا سوی د غذایی د مسله دغه کې دا یو مسله دوهم مسله کچيري چې دا دوام وکړي نو او د دې د وجود مایا ډیر زیات ځای شي دا سم ډیهایډریشن یو سمایت ځای چې او یا سویر ډیهایډریشن ته ځي چې په هغه صورت کې دی وجود وب دومره ځای کیږي چې دا حتی شاک ته ځي او په خپل د ماشوم د ژوند د خاتمي سبب کیدی شي ته ادمي کفایت کلی منستر شي کیدی شي کلی ور فیلر منستر شي کیدی شي ته چې د سود میږي ادمي په خپل د وینې حجم دومره کم شي چې هغه د قلب قلبي خپل وظایف صحیح ډول باندې نشي اجرا کولای بل اخر د دې وجود ته وینې رسیږي چې نه رسیږي د هغه سره خپل ژوند تهدیدول شي بل په خپل د دې د معافیت سیستم چکم دی دا معافیت سیستم فوق العاده ضعیف کیږي نو د دې انتان سره سره بل انتان هم مداخله کولی شي چې د بل انتان مداخله سره کېدی شي د پښنه بغل ور سره اخته شي او یا په کوم بل مرز اخته شي او باعث سپټیسیمیا شي چې دا بیا یو جدي خطر دی ماشومان ته د هغه ژوند تهدیدوي نو د دې لپاره چې مخکې د دې څخه چې د حالت تورې شي مېندې او پلرونه چې کله ماشومې پیسې لخته شي نو دې تر ډیر کوشش دا وکړي چې دې ته اړوب په کور کې تیار کړي اړوب یو موټه وړل دو چونډي مالګا او یو چونډي د بورا د په یو ګلاس بو سره مکس کی جوش کی ور کوي دي او یو ورجی دي ورته پخی کی دغه سر سر دي ور کوي او ور سره وارث تر سوچ ډاکټر پوری رسیږي ډیر عزت مننه تاسو چې راغله خبرونه ته په ډیر مهم موضوعات مباحثه کوي خدای دې وکړي چې لیدونکو هم ډیر ساخسته ها مې ربني تاسو نوم یاد بیر تر اگرزو مخسرا پاتشي بیا هم خرغلاس قدرمن لیدون خو د خبرونه دوام دی د خبرونه په دې برخه کې په ډیر مهم موضوع باندې بس کو چې هغه د مکتبونو پر وړاندې خوندونه دي او دغه لمن زړول کې باید څو سي حاکم نظام باید څو کړی نو په همدې اړه را سره په خبرونه کې محمد استاد محمد ابراهیم په خبرونه کې میلمه دی چې په دوه خوندونو باندې به خبرې وکړو او د حل لارې چارو باندې به هم یو هله تر پاره سره ملتیا وکړي استاد سره مسې خبرونه ته بخیر راغلی بسم الله الرحمن الرحیم درځنه مخکې تاسو ته د شمشاد ټلویزیون لاري ټول افغان ولست سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې نیک مرغه سحر مو پیل کړی وي ورځ مو بخیر مننه استاد روز دې ته چې دې مکتبونو په وړاندې کوم خندونه شتون لري دا اوس استاد ډیره خمو موضوع مې انتخاب کړی دا کپدې معنی من خبرې کو کتابونه خبرې بده کیږي خو موږ به د خپل وس مطابق او د وخت مطابق په دې باندې مختصری خبرې وکړو اولنې خند چې د مکتبونو په وړاندې د شاګرد یا د زده کوونکو اغه دغه مور او پلار د تعلیم په اهمیت باندې نه پوهیدل کله چې د یو شاګرد یا د یو اولاد مور او پلار په تعلیم د تعلیم په اهمیت پوهیني شي یا د تعلیم په قدر باندې پوهیني شي نو دا د دې سبب کیږي چې اغه د مکتب نه پاتې شي مثال په تور باندې ماشوم د پیدایښ نه ول تر شپکلنې یو کلنې پورې وکلنې نرستا د په مکتب کې داخلي کی بیا تل کلنې کې د ماشوم توپ دوه دورې نه وزي نو کبه دغه دوره کې د مور او پلار د تعلیم په اهمیت باندې پوښی نو دغه حتمن مکتب کې داخلي په دمانه تعلیم کوي کله مور او پلار د تعلیم په اهمیت باندې پوښی نشي او د تعلیم په قدر باندې پوښی نشي نو د مکتب کې نه داخلي ستاسو په نظر باندې د اخر کې کوم خلک دي د ماشومان کار کوي په مصری خانو کې یا مطلب په دې کارخانو کې د مور او پلار نه لري تبه مور او پلار لري خو لې کوم مور او پلار د تعلیم په اهمیت باندې پوه شي دی معنی تعلیم کوي خو که تعلیم په اهمیت پوه نشي دی مکتب کې داخله کی اوسړه چې خپل د تعلیم په اهمیت باندې پوه نشي یا دی بل څه په اهمیت باندې پوه نشي نو بل ته خدای غي پخله باندې مطلب هغه
کمپاین نشي کولای یا بل دغه د دې نشي موټیویټ کولای چې ته مطلب ته دا کار شروع کا دا مطلب خکار دیغه و چې مطلب ته په خپل ول نه کې خو د تعلیم دواج نه چې مطلب یو کس ته تعلیم نه پات کیږي هغه پغه کې مور خپل چې کوم دي ډیر مهم زه ترول لوبي چې مور خپل باید د تعلیم په قدر باندې یا د تعلیم په اهمیت باندې پوه شي بیا د مور خپل نرسته باید ټولنه تعلیم مبتوي ټولنه باید د تعلیم په قدر یا د تعلیم په اهمیت باندې پوه شي که په یو ټولنه کې مشران یا ځوانان یا مولا امامان یا د ټولنې کم چارواکي د تعلیم په اهمیت پوه نشي د تعلیم په قدر باندې پوه نشي نو د دې وجنه بیا د ماشومان هم مکتبونو ته نسی او د دې لامل کیږي د ماشومان هم مکتبونه پاتشي یا د درس نه پاتشي بل علت دا ده چې په هواد کې جنگونه کته سو وګوره موږ د لسیز رئیس جنگونو سره مخامخي جنگونو د وجنه موږ نشو کولای چې مطلب هغه مکتبونو ته پاساده توګه باندې لړو په ولایتونو کې تاسو وګورئ زیاتره سیمې داسې وي چې په هغه کې به جنگونه نو مطلب ماشومان مکتبونو ته لانړه پاتشو هغه تم داسې ارتقا ورکړی شو تاسو په نظر چې یو شاګرد لسم نه یو لسم ته یو لسم نه دوه لسم ته اومدا سي ارتقا ورکړی شي مکتب ته لانړ شي د دې نه موږ ستمه کولای شو هیڅ کله نه د دې نه ستمه نشي کېدلی د د اثرنويش چې کوم دی اومدا سي پات کیږي نو دا باعث هم کېدلی شي بل باعث چې کوم دی هغه غربت دی چې په یو هیواد کې غربت ډیر زیات وي یا مالیات نشټوالی د مالیات مشکلات وي نو هیڅ کله څوک تعلیم نشي کولای تاسو تما وخت یاد واری وکړه تاسو په دې خار کې وګورئ دا خلک چې پالش کوي دا د مستۍ د وجنه کوي کنه د شوق د وجنه کوي دا د غربت د وجنه کوي دغه ماشومان د سو قلمونه خرڅي څوک پالش کوي څوک سخت سخت کارونه کوي مطلب دا وجه دا چې غربت دی مالیات نه لري نو د غربت د وجنه یو انسان یا ماشومان یا شاګردان د تعلیم د وجنه پاتې کېدلی شي د نجونو مکتبونه هم استاد بند دي دا څه ویل کیږي چې هم دی هر کال خو پیندو کې تقریبا رخصتیان هم راځي نو دا تقریبا د نجونو مکتبونه ډیر وخت پورې بند دي او کسام یو زین ولایتونو کې پایل شوی دی خو دا څو ورځې کیږي ما داسې غوښتنه کیږي چې خبرونه کې دی یادونه وکړه چې دا مکتبونه به کله پایل شي او د دې دوه پاړه باید څه تصمیم ونیول شي وقت اوس مشال سپ ډیر درد دیدل خبره ده ته د نجونو مکتبونه بند دي په داسې ولایتونو کې دغه د انجینو مکاتب شروع شوی دی چې په هغه ځای کې یخنی ده مطلب ساړه ولایتونه دي لکه مثال په تور باندې بدخشان کې انجینو مکتبونه شروع دي نو په دغه کې خو تقریبا که زیات درس دوه وي ومېش درس په نور وي د نورو مکتبونه باندې کې زما په موجوده نظام چارواکو باندې دغه د تاسو باید مکتبونه په داسې سیمو کې شروع کړئ چې هغه تودې سیمې وي چې په جمی کې هغه کې درس ویل کېږي مثال په تور باندې ننګرهار کې قندار کې په دغه ټول سیمونو کې چې مطلب تودې سیمې دی په ټولو کې مکتبونه باندې مکتبونه چې شروع شوي دي هغه په سړو سیمو کې مطلب شروع شوي دي که په تیر وخت نه موږ وګورو د یو خدای افغانان د تعلیم د ډګر له لحاظه کورونا ډیر سخت وځپل کورونا د وجه نه درسونه نیمګړي پاتې شو اوس که په دغه خند پکې را پیدا شي چې مطلب مکتبونه دوی بند یو د تعلیم نه به برخې پاتې شي دا یو بل خند دی چې مطلب هغه را میسته شوی دی نو موږ به د یو غټ بحران او غټ ناورین سره مخامخ شو نو زما په ټول موجوده چارواکو باندې دا غږ دی تاسو دغه موجوده خوځي چې کوم دی کې سړو سینمو کې تاسو مطلب شروع کړی دی دغه باید په ګرمو سیمو کې هم شروع شي چې خلک درس وای سړو سیمو کې ټول یو مېش درس یې او بوي نه ګرمو سیمو کې به خلک څه کوي نو د ګرمو سیمو خوځي باید شروع شي وسنی تاسو د مکتبونو مطلب خندونو معلومات خبره کوله تعلیم یو علت دا هم کېدلی شي چې مطلب زمنګ موجوده نظام باید د معرف سپورټ یا ملاتړ وکړي چې کله نظام د معرف ملاتړ ونکړي یا معرف سپورټ نکړي نو دا هم د دې علت کېدلی شي چې مطلب یو کس یو انسان یا یو شخص په لوی د مکتب نه وباسي نو چې حکومت ما سپورټ نکړي ما ته مکتب برابر نکړي ما ته استاد برابر نکړي ما ته چوکۍ برابر نکړي ما ته د درس بنه برابر نکړي نو زه به طبعا مکتب ته نه ځم زه به طبعا مکتب پوهنتون ته نه ځم همداسې استاد کچره مطلب استاد تنخوا ور نکړی شي مکتب کې ورته مطلب هغه زمينه برابر نکړی شي د تعلیم زمغه پیزا ورته خبر برابر نکړی شي چوکۍ نوي تخت نوي مطلب هغه تباشکر نوي نو دا به توان مکتب ته نزي صرف د ازري د خاطر خدای مکتب ته نزي که مطلب د شاګر زمينه ورته برابر نشي هغه د درس ماحول چې دغه ورته برابر نشي نو دا خو مکتب ته نزي وسنه چې کم ماحول د درس روان دي یعنی مطلب دا بس تاسو ویم چې مطلب اتیا او یا پیسې دا پلس سره مخامخ دي څومره څه تقریبا څلور ډیر ولایتونه موږ په افغانستان کې لرو ډیر کم ولایتونه کې درسونه شروع شوې دي نو ټول کې مکاتب بند دي دا ولي کومه غوته سو وایو کده پښتنو سیمې کې خو په هم جنگ زپلې وي اوس خو الحمدلله موږ ډیر د امن احساس کوو خو چې امن دی ولې نور مکتبونه کې نور سیمو کې مکتبونه شروع کیږي باید په نور سیمو کې مکتبونه شروع شي موږ غوته سو پښتنو سیمې اله تروس په دې اړه کوم تصمیم نه دی نیول شوی چې دا مکتبونه به څنګه پیل کیږي یا هم په ټول ولایتونو کې دی اول نه تر دولسمه پوری خوینځي خلاص شوې دي او کنه کوم تصمیم نیول شوی دی په دې اړه کنه د
الکانو او د انجنونو مکاتب خو مطلب پرخ کیدو چې کله رال موجوده نظام تحولات چرال دوی نو ست دی ډیر بیانات ورکړه چې مطلب قوانین بټول یو شان مطلب ټول یو ټول افغانان یو شان باندې تطبیقیږي او مطلب د ټول لپاره به د ورکوټ یو د غړ لپاره به قوانین ټول مطلب یو شان تی وي د ماری پخ له دوی هم شوارونه ورکړه خو لیکن اوس چې مونږ ګورو سره کوم چې دوی وینا کوله د ماری په ډګر کې دوی اغه شانتي نه دی روان اول نه تر شپږم پورې اول مکتبونه شروع بیا د شپږم نه تر دونسوم پورې وروسته شروع شو د الکانو د انجنونو بیا د الکانو مکاتب کوم یو ولا مشکله دی استادان مکتبونه ته ناراضي مکتبونه کې څوک نشته مدیران پکې نشته دی یو هغه خصوصي سکتور دی چې مطلب خصوصي مکتبونه شاګردان مرتلزي او استادان مرتلزي مطلب هغه خصوصي دی مطلب خلکو دغه کشته یا دغه سفر روان کړی دی خو دولتي مکاتبو کې ډیر زیات مشکلات دي دا جنکو خو مطلب مکمل بندي دوی دا وایي چې مطلب هغه کې استادانو کمبود دی پوخنۍ استادانه باید راشي د استادانو کمبود دی خو پوخنۍ سیستم باندې باید راشي خو مطلب دا اول نتر دریم پوری استادانه مکمل وي خو ځان لپاره یو دودر یو دو ولایتونو کې باید شروع نکي دا به په ټول افغانستان کې شروع شي پوخه به موږ دا خبره کوله چې مطلب پښتنو سیمو کې مطلب جګړه ده یا د جګړو د وجنې اوس خو موږ امن احساس وکړو باید په پښتنو ټولو سیمو کې د وجنې کوم مکتبونه شروع شي هر افغان هر کورنۍ ډاکټري تم ضرورت لري معلمی تم ضرورت لري خو کچره دغه د جنجونو مکاتب شروع نشي نو موږ به تاسو په نظر څنګه ناورین سره مخامخ شو یو کور کې استاد نه یو پوهه خزانه یو ډاکټر په یو ټول نه کینې په یو کلینیک کینې نه به سمره مشکلات سره مخامخ بالکل ډیره زیاته مننه استاد په ډیرو مهم موضوعاتو بحث وکړو خدای دې وکړي چې حاکم نظام هم دغه ټکو ته پام وکړي او دغه مکتبونه د ځکونکو پر مخلاص کی ترڅو دوی هم خیز دکړي ولري او پاینې کې ډیره زیاته لاسته راوړي مننه ډیره زیاته تاسو نوم ډیره زیاته مننه چې موږ ته وخت قدمون لیدونکو هدا و زمونږ د نن ورځې خبرونه خدای دې پېښې دي خوښي وړ مو ګرځېدلې وي تر بیاج زبلال مشل ستاسو درانه چوپړ ته حاضرې په لوی الله مو سپارم خېچار لاله دلمو مننه